الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لسورة آل عمران نهت يا نمبر آيات الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر رسيد له خبر داغ خلق روانا و شالله داوي ببارك ويكفروا بعد إيمانهم إيماني كرد يا كفر كرد ورست دا إيمان دراولون أو دا پیغمبر ببارك پخپل گوئی ور کول چې دا حق پیغمبر دی چې کله راغی به انکار وکړو. د دې خلکو انجام بیان شو: الا الذين تابوا، مگر هغه څوک چې توبه وباسي نو الله یې معاف کوي. توبې سره هر ګناه معاف کیږي، هر ګناه د توبې سره معاف کیږي. چې کفر او شرک ورسره معاف کیږي نو ټول نه غټه ګناه ده. وصلی سبحانه وتعالی همدغه خلکو ته وایي چې دا توبه خو قبلیږي، خو تعدي به کې وکوي. داسې نه چې په دې کفر باندې دله مرګ راشي، او که په دې باندې دله مرګ راغی نو بیا الله توبې نه قبلوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم، يقينا غكسان چه كفروكو رستو دا إيمان داوين، ثم ازدادوا كفرا، بيزياد شو بكفر كي لن تقبل توبتهم، هيتشرب قبول نكريش توبة دوي، وأولئك هم الضالون، أو هم داك سان هم دوي قمراهان دي. دا إيمان نباتي چا كفركو پا كفر كي زياد شنو توبين قبلي. بعدلت مشهور خبر الزهن ترازي چي سنگ توبين قبلي، توبه خو الله دار چا قبلي. نو مطلب داري چي دوي پا دي كفر كي دمر زياد شو چي با كفر بانده مرشو، کفر کې دومره زیاد شو چې به کفر باندې مړه شو. بعض علماو دا ویلي چې کفر او منافقت یو ځای کو، نو توبې توفیق ورته میلاو نه شو. خو واضحه دقه ده چې مطلب دلته داری چې به کفر باندې مړه شو، په جون کې توبه ونه ویسته. همدقه مطلب دی د کفر د زیاتېدو، چې کفر کې دوی دومره ورننوتو چې په هغه کفر باندې څه شو، په هغه کفر باندې مړه شو. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار، یقینا هغه کسان چې کفر وکړو او مړه شول په داسې حال کې چې دوی کافرانی، فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا، نو هیچرې به قبول نکړی شي د یو کس د دوی نه ډکه ځمکه سره زر. ولو افتدا به، اگر که په بدله کې ورکوي هغه. اولئک لهم عذاب الیم، دا کسان د دوی دپاره عذاب دردناک دی. وما لهم من ناصرین، او نه به دوی لره هیڅ مددګاران. اوس کوم خلک چې په کفر کې دومره ورننوتي وو چې په هغې باندې مړه شو، نو دا خلک که دا ټوله ځمکه د سرو زرو ډکه کېږي که نه، او الله لی ورکوي چې الله یې پرېږدي، یو فدیې په تور یې ورکوي د یو جرمانې په تور، نو الله وی دا نه قبلېږي چې ټوله ځمکه د سرو زرو نه ډکه کړي. د قیامت په ورځ په دې نشي خلاصېدی. او دا صرف د کافر حال نه دی،
بلکہ مؤمنم دی سیدے مسلمان آغا مسلمان چی جہنمی دے او جہنم تبزی نو دے ہم کدا پلار پا بدل کی ورکی کدا رور ورکی کدا بچے ورکی وفصیلتی ہلتی تؤوی اللہ وی کدا طول خاندان روادی کنا او قربانی نو دول فائدنا ورکی دا مال دا ہر سے دا تالا صرف پا دی صورت کی فائدہ در کئی چیتے پا دنیا کی دا اللہ سبحانہ وتعالی در ازاد لٹور دا پارا ولا گی کاغا بچے دے کاغا مال دے او کاغا ستا دا بدن دے دا تالا علا فائدہ در کئی نور دا لیس فائدہ نا در کئی وش طول از مکا دا سروز رو ندکا دا اللہ سبحانہ وتعالی پا در کئی قابل قبول ندہ جکہ چھے اللہ خو ایمان غواڑی زمانگنا چھے ایمان روڑی پا دی اللہ سکے چھے یو کافر اگل طول ازمکہ دا سروز روڑا کورکے ازمکہ دا قدر دا سرزر دا گئی جی نو دا جرمانی او دا نفقی و خرچی بھی اللہ نا قبل زکہ اللہ وی دوی دا پارا با دردناک عذابی او اس سوکی مرستنی شی کولے مالیم پا کار رانگے او کپا دی مخلوق کی سوکوی چی که دیشی سوکو سر مرست ہو کی سوک دوسر گره مرستم نیشی کهوه و دا دا کافر حال دی خواه دا کافر نگره دا مال صرف دانی چی پا آخرت کی تی نقبلی پا دنیا کی تیم نقبلی پا دنیا کیم دا کافر مال نقبلی گی دا کفر دلاس زکر چی کفر آگا جرم دی چی دا دیسر عبادات نقبلی گی نو نا پا دنیا کی دا مال قبلی گی نا پا آخرت کی قبلی گی وسلام مؤمنانو توجه استاسو دا قبلیگی دا مؤمنانو مال قبلیگی چکل خرچه کئی دا اللہ پلارکی لن تنالو البر حتی تنفقو مما تحبون هیچری بتاسو ونرسی گئی نیکی تا تردی چی خرچ کئی دا حق سند چی تاسو خو خوائی وما تنفقو من شیئن فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ او اغا چی تاسو خرچ کوئی سشے یا ہر شے چی نو یقیناً اللہ پا غیبان دی پوہا دی دا کافرانو نا نفقا او انفاق نا قبلیگی نو دا مؤمنانو نا قبلیگی خو مؤمنانو تیو عدب خی کا مؤمن دا گواری چی دے اغا دا نیکی اگا آلا درجی تو رسیگی لیکن چھ البر نیکی توی او دی نیک عملو کشمارشی یا بعض علماء دا ما نکرده چھ دی اوچتو اخلاق والو کشمارشی نو دا آگا وقت پوری نکیگی چھ سو پوری تا دا اللہ پلار کی آگا سنی لگوری کم چستا خوخی کم چستا خوخی نو غور مال دا اللہ دا پارا ورکوا اغا ما ورکوا چی پال تو دے یستا بدیش آئیو شے لکو چی سڑی سر جامی پرتی دی زڑی جامی دی خوخی دی لگوی دا اللہ پلار کی خواگ شے ملگو دا اللہ پلار کی چی یا کتے ولگی دا اللہ پلار کی نو دا نیکی اگا آلا مرتبی تا نرسی کم شے جستا خوخ نرے کم شے جتا تا قیمتی نخ کیاری اللہ دا پارا سور کینو بیا قیمتی سور کن او دا قسمہ آیتون چکل صحابہ کرام ہو ری دلیو نو دا گوی سر چی قیمتی سو آگئے دا اللہ پلار کی ورکڑو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سر اوین زوا چی دا دڑی رخو خواگا زادے کر او ابو طلحہ رضی اللہ عنہ دا آگا واقع کو مشہور ہے دا بیروحا باغ دا مسیح نبوی پا خواکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقی تا وقت پا خورتو دا گڑی دا خواگی او بوی دا ولی پا کی بایدی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کلنا کل دا دمی دا پارا او دا مزیح غستو دا پارا دا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ باق بیروحات تو و چی کل دا آیت نازل شو چی حتی تنفقو مما تحبون نا اغا باقی دا اللہ پلار کی ورکوتو دا اغا سن وز دین بعد دا اہل کتابو
پبازو شبهو باندې برت کی او موږ دا ولنه دا خبره ذکر کړي وا چې دې کتاب کې عفوا دې صورت کې بنیادی خبره هغه د اهل کتابو سره روانه چې دوی خالص بندگی د الله نه کوي نو دا خبره روانه وه هم د اهل کتابو سره دا ټول د اهل کتابو سره دې سره روانه ده سلسله موږ دقه شان ذکر کوله چې د آیت دې سره لګي دا دې سره لګي دا خبره هم د اهل کتابو سره نو د اهل کتابو یو شبهه او د هغې جواب به ذکر کیږي یهودیانو به دا اعتراض کو چې ګوره ابراهیم علیه السلام په ځان باندې اوښان حرام کړي او موږ هم اوښانو ته حرام وایو یهودیان اوښانو ته حرام وایو موږ ورته هم حرام وایو نو اے پیغمبره اے مسلمانانو تاسو خو ته حلال وایې نو اوس ده وایي چې موږ د ابراهیم علیه السلام تابعدار شو کنه تاسو تابعدار یې ځکه چې ابراهیم علیه السلام وایي اوښان حرام کړي موږ یې حرام ګڼو تاسو ته حلال وایې نو دا موږ د ابراهیم علیه السلام ملګري او تابعدار شو کنه تاسو یې ملګري یې او تاسو یې تابعدار یې الله د هغې جواب کوي چې ابراهیم علیه السلام خو اوښان نه دي حرام کړي دا خو یعقوب علیه السلام په ځان باندې حرام کړي او بیا الله په دوی باندې چې حرام کړي د دوی د جرمونو د لاسه حرام کړي د دوی د سزاګانو د لاسه په ابراهیم علیه السلام خو اوښان نه و حرام كل الطعام كان حلا لبني اسرائيل طول خوراكنا حلال بني اسرائيل لرا الا ما حرم اسرائيل على نفسه مگر هغه چې حرام کړیو یا بن کړیو یعقوب علیه السلام په خپل ځان باندې اسرائیل څوک دی یعقوب علیه السلام من قبل ان تنزل التوراه مخکې د نازلېدو د تورات نه یعنی تورات کې خدا خبره نشته او بیا چې په تورات کې په تاسو حرام شوي دي نو دا هم ستاسو د جرمونو د لاسه حرام شوي دي باره کې هم خبر راشي خصوصا سورة الانعام کې نو ټول خوراکونه حلال و بني اسرائیلو لره اوس دا اوخ چې دی چې دا حرام دی نو دا اسرائیل په ځان باندې په خپله حرام کړی و یعقوب علیه السلام او هغه ولې حرام کړو د هغې یو څو وجه مفسرین ذکر کوي یوه ده وایي چې ده باندې بیماری راغلې و دا عرق النساء چې ورته وایي او د هغې د لاسې په ډېر زیات تکلیف و نو یې ده وایي که الله ښه کړمه نو زه به دا اوښ او د ده غوښه دا به نه خورم په هغه وخت کې دسې د هغوی د عبادت یو طریقه دا وه چې په ځان باندې به د الله دپاره یو شی هغه به یې بند کړو یا دا چې هغه منښته کړې وه د الله دپاره منښته دا دی چې د اوښ غوښه به نه خورم اوښ ته به نه نږدې کېږم نو دا سره الله د طرف نه نه و حرام دا خو هغه په خپل ځان باندې بند کړي دي قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين توايا نراوري توراة بس ولولي هاغا كتشر تييتا سورشتيني راوري توراة كي توراة كي دا مسألة كم زي كده سي إبراهيم عليه السلام وإبراهيم عليه السلام باني وخان حرام راوري بل دي كي دا دوي پا يوبل اعتراض باني مرد دي دوی وی چې دا څنګه ستاسو دا څنګه دین دی چې په دې کې یو مسله منسوخ شي په بلې سره دا څنګه نو الله ورته وګوره ستاسو دې خپل تورات ته وګورئ کوي چې تاسو یې دعوه کوئ چې موږ یې منو په ابراهیم علیه السلام اوښان یا دغه بعض مذکور شیزونه دا نه و حرام بیا په تورات کې حرام شو نو دا د نسخ مسله پکې رانله څنګه تاسو وایئ چې زموږ په شریعت کې دا مسله نشته نو په دغې باندې مردو شو فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك نو هغه چا چې جوړې کړل په الله باندې دروغ وروستو د دې نه فأولئك هم الظالمون نو دغه کسان دوی ظالمان دي
قل صدق الله توايا رشتيا ويلي دي الله ده الله هر خبر رشتيا ده ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا ده الله بخبرك زرب ربر شك نشت او ده يهود چه کمی خبری جوڑی یا کمی شبهی پیش کئی در دیر زن جوڑی کڑی خبری در اللہ در طرف نری بیان شی در نپا تورات کیوی نپا زبور و نپا انجیل کیوی بلکہ داغ خبری چه دیر زن جوڑی کڑی دین در مقابلی در پار حق دین دوی پر خو دے نو اللہ رشتی نیدے بخپل وینا کی بخپل کار کی بخپل ذات و صفاتو کی دلتا فائدہ بعض خلق دا دلیل نیسی وی دا دلیل لے پا دیبانی چی تلاوت کر ختم شینا صدق اللہ العظیم باوی زکر چی وی اللہ وی پیغمبر تا جتو وی قل صدق اللہ وی چی رشتہ وی ری دی اللہ نو جواب دلی مسئلی دا دے چی دلتا خبر خود قرآن دا تلاوت ندر روانا چی اللہ پیغمبر تا وی جتا تلاوت تا بعد صدق اللہ وی دلتا خدا خبر نہ روانا دا کم جی خبر دا کم جی سر لگے بلے چی پیغمبر پخپل چرت صدق اللہ العظیم نلی ویلی او دا کشان صحابہ کرام و صلف صالحین دا طریقہ دا گوی نوہ چی تلاوت تا ختم دون با دا گوی صدق اللہ العظیم ویلی دا صدق اللہ العظیم دا تلاوت نبا دویل دا بدعت تے زکر چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا او دا صحابه کرام ننی ثابت فاتبعوا ملت ابراهیم حنیفا نو تابداری کوئی دا دین دا ابراهیم علیہ السلام چی متوجیو اللہ تا یکلک موحیدو یعنی پرید ایدلوی دا خبری کل یووی کل بلوی بلکہ روان شی دا ابراهیم علیہ السلام پا ملت پسی دا اگر پا دین پسی چاگر دا توحید دیو پا دی که مؤمنانو تم نصیحت تیو یهود و نصاراو تم دی چی تاسو اگر صحیح لار پر خود دی دا ابراهیم علیہ السلام زکر چی دا اگر لار خود توحید و او تاسو خود توحید نلری شوی ہے وما کان من المشرکین او نو دا مشرکانونا بی یهودو بدا خبر دی رکولا چی زمان دا قبلت چی دا بیت المقدس نو دا پوخانی قبله دا دا طول پیغمبرانو قبله دا او دا غرد دا کعبینا او غرد دا بیت اللہ نا نو اللہ سبحانه وتعالی پا دیزی کی شان بیان کو چی نا بیت اللہ دا غرد دا بیت المقدس نا اگر کده بیت المقدس دا شان کمی بکی ندے کرے خودم رده چی کعب غرد دا گئی نا دیگه خوشک نیشتی در زمکی پا دی مخ بندی غور زی غور جماعت اگه کعبه و دی کعبی جماعت بیا پسی مسیح نبوی ده بیا بیت المقدس ده مسیح ده اقصا نزک اللہ شان بیانی ده خپل کور ان اول بیت وضع للناس یقیناً اولنے کور چی یخودے شوے دے دخل کو دا پارا یخودے شوے دے یعنی دخل کو دا عبادت تا پارے یخودے شوے دے اولنے کور للذی ببکت مبارکا خامخا آگا دے چی پا مکہ کی دے برکت والا دے نو حدیث کے رازی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تپوس کرو چی یا رسول اللہ اولنے جمعات پس مکہ باندے کم جوڑ کرے شوئے دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا مسجد حرام ہوئی بید آگین سلویخ کال بعد یعقوب علیہ السلام بیت المقدس شور کلے نو اولنے جماعت کمی ہو دے مسجد حرام او بیا بیت المقدس نو سلیمان علیہ السلام نو جوڑ کرے بیت المقدس ترمیم کرو بارک اللہ فیک مخینا او زکر چی کچر تا کعبو پسی سلویخ کالی حساب کنو سلیمان علیہ السلام تو غلادی رو وقت زکر چی کل سلی سر علم نہیں کنے
دتر شبهه د ځان ناس بیا جوړي لکه سړي سره علم نه تر حدیث وي چې سلوخ کاله بعد بیت المقدس جوړ شو بیا قران روالي به کې دی چې سليمان عليه السلام بیت المقدس جوړو نالته د سره علم نشتی د علما سره ناس نه دي دې به لازم ګډوډ کی نو باقي کې ګناه د قران او د حدیث نه ده ګناه خو د دې جاهل دي بیت المقدس ده وو قل سليمان عليه السلام بيارة تذكره ببكة مكيتة بكوي مكة أو بكة لا بكم دا كينوم جي أو بكة كي معنى پرت دا دا تيل أو دا ديكي ورکول زكا چال تخلق چلار شي دا تواف پا دوران كي صفا مروا پا دوران كي تيل ورکي يوب الله سلي بكي ديكي كي مباركاً بركة والدي وهدى للعالمين أو هداية دا پار دا مخلوقاتو وزگور سوما بركتي زيدي يوخو اللّه التا بركتا چوليدي نو التا هداية تي دي كدا فايدا چه سوك دا هداية إرادة لري أو لارش حرمتا أو إنابت بكي او پر اشتیاز سرد اللہ نے ہدایت غاڑی رب العالمین ہوتا ہدایت نصیب کہلتا فیہ آیات بینات فتغکور دا اللہ کی نخی دی اخکارا فیہ آیات بینات اللہ تخکار نخی دی بعض علماء فدیبان دیلی کل کری او دیر نخی ذکر کری چلا وقت کمی دلہ سمگا غطول نیشو ذکر کروی یہو پا کہ اللہ ذکر کری دے چی مقام ابراہیم یہو پا کہ زید و دردو دے ابراہیم علیہ السلام چی ومن دخلہو کان آمین او سوک چی داخل شو اغیتا نویب پا آمن کی دا پا کہ بلا نخد چی سوک التلار شن اغیر سی اغیر پا آمن کی نگور التزرخ و شالی دم پا دغنخ و کی دا که هر سی که سڑے غریبی که بیماری که مسئلی تو چی دک زیت لڑش نزر بیا خوش آلے او درشان در زمزم و ببکی دی او درشان در عبادات و علت جدا خونی او در غرونو دی علاقی تو گر غریز علاقه دا چی نبکی سے دیسے پسلو نشتی نبکی دیسے باغو نشتی دیر نی موسم دیسی دی چی پا مخ پاکی باراون نوری او ہر قسم میوہ ہر قسم خوراک پاکی ملاوی داگا نخی دی فیہ آیات بینات وصل اللہ سبحانہ وتعالی دا حج خبر رکے چی ہو گرہ دی بیت المقدس تا حاضر در خو اللہ نی دی لازم کری ہر چی کعبہ دا نو چی رچا وسی پا جون کی یو پیر دا حج دا پارتلا دا واجیب دی او دا دلالت کی پا فضیلت دا بیت اللہ بعد وللہ علی الناس حج البیت او خاص دا اللہ دا پار پا خلق باندی حج کول دی دا بیت اللہ من استطاع الیه سبیلا پا آگا چا باندی چی طاقت لری آگی تا دلاری چی استطاعتی پا اگر بندی حج لازم دی او حج دا اسلام پرکانو کی پنزم رکن دی او دا استطاعت ستوی دا سورلی تا او دا لاری خرچی تا دا لاری خرچا او سورلی دا استطاعت تی استطاعت مطلب دا نیج تاس رو پلکاو رو پی پرتی پا زرگاو ریالو نبدا سرائی او چی چا زرنے کی گنا خوب خبر دیری جوڑے لیکن او سڑے موبیل بدلی پا زرگاو ریالو نبدل کی اس خبرانا کیلی تجی پا زرگاو ریالو نبدل کی اس خبرانا دا غم خادی رائشی
اي كي بخبر زرقاو ولا جيس خبره هو جرى هجمه سلراش بيدد تبوسونه شوروش فمون باني وكس دوما قرزه چې دا غي د لاسه په دا حج په ما کیږي کنه او دا حج په ما لازم یو کنه او کبل پرس دی بل ته کال ته کو او کبه دا بل کال ته کو او به بګی ته پوښو کی چته شي فری یا سعودیانو له طرف نه نو چې کله ته د زوی واده دی یا بل څه خوشحالي یا کلي ته روانې بیا سعودیانو نه پیسې غواړي خو چې د الله د کور خبره راشي او د حج خبره راشي نو بیا کله وایي چې څه خیریه نه ده معلوم چې حج دې سړی لېږي او په ما باندې د یو کس وي دوه زره یاره وي چې دې لس به د حج په ما کیږي که نه او دا به په ما لازم یو که نه بیا دې خبرو کې پرېوسي نو استطاعت دې ته وایي چې د لارې خرچه هلته خرچه او سور لږ درسره بس دې ته استطاعت وایي اوس ګوره سعودي عرب کې حکومت د طرف نه دا قانون دی چې هر سړي ته موقع ملاو شي پنځه کاله کې یو حج کولی شي پنځه کاله کې تا ته د یو حج اجازت دی ولې دومره کمزوري وو موږ چې دي پنځه کاله کې دومره څه نه شو جمع کولی چې موږ پنځه کاله کې یو حج وکړو نه شو د هر کال چې اقامه نه وي کوي په زرګاو دي له څنګه جمع کوي هغې د څنګه سیستم تیار کړی او په پنځه کاله کې یو حج او غم یار ګرځي وي که چېرته پری میلاو شي چې لاړ شو پکې دا دلیل دی چې هسې ټوغ غونته کوي زړه یې نشتي د چا چې زړه یې نه هغه په څه څه طریقه باندې ځان له یو لارې پیدا کړي چې د الله کور ته ورسي نو استطاعت مطلب دا نه چې سړی به کروڑپتي لکپتي چرې ده به استطاعت زموږ د خلکو ته اکثر هغو ته ده چې دینداری ته زړه نه کېږي دوی ته دا خبرې دلته رایادي شي لکه اوس دا قرباني راشي د اختر ده د ګډ اختر ده موږ باندې داسې دوه زره روپۍ قرضه ده چې دا قرباني په ما لازم یو که نه به به دا تپوسونه به شروع شي ځکه چې هلته قرباني راله نو داسې معمولي عبادت که په چېرته راشي به دا تپوسونه به سټاټ شي په موږ دا چل او لږ زما په دې تشي دړلی او لږ مې په دې ملا دړلی او چې دا به څنګه داسې کله نا کله راباندې چکر راځي چې دا روژه نیوه به ما لازم یو که نه به چېرته دا تپوس ته ونه کړو چې دا چکر په ما باندې راځي چې د سعودي عرب کې دا مزدوري به زه کولی شم او که نه شم به کول لکه بل زما سره یو مشر سړی ملاو شو بیا مو ته ښه خبرې مو سونه وکړي په ګډوډو سري دا باز چې د دین سره نه عادت اولنی روجو چې ګډوډو د دې مخ نه هم ګډوډ ښکاري ځکه چې غریب عادت نه دی ورسره که نه یولس میاشتې هغه روجه نه دی نیولی بیا پرې درله او دیم داسې چې دینداره نه دی دین سره تعلق لیونۍ غوندې کې ښکاري لکه ما څه چلله ګډوډې بالکل بس وی خراب کړی یم داسې څه لار به نه وي چې ځکه چې موږ نه شو نیوی دا روجې نو ما داسې تپوس هم چېرته وکړه چې داسې لار به نه وي چې موږ دا مزدوري پرېږدو ځکه دې عمر کې مزدوري له راغلي که صرف د روجو خبره کوي داسې لار به نه وي د دا هغه خلکو خبرې چې هغوی اصل کې د دې دین سره او د دینداري سره طبیعت نه وي برابر د چا چې ورسره لګي که نه نو سپین ګیرې مشر بیمار کشران ورته نصیحتونه کوي چې په تا روجې لازم نه دي گنجایش دي د پرېښودو دی بیا هم روجې نه پرېږدي نو استطاعت څه مطلب دی سورلۍ او خرچه سورلۍ او خرچه ده سره وي ومن کفر فإن الله غني عن العالمين او چا چې کفر وکړو نو یقینا الله بې حاجته لري ټولو مخلوقاتو نه کفر وکړو معنی انکار وکړو لا نلهج له رب العالمین ګوره غیرتي او غني ذات دی نو دا خبره به کېته کوي ګوره که دا عبادت کوي نو دا نه چې زما ورته ضرورت دی که الله په تاسو حج لازم کړی دی نو داسې نه چې زړه کې مرایي چې الله به دې حج ته ضرورت لري ځکه لازم کړی به موږ الله وي ګوره زما ورته ضرورت نشتی که څوک یې نه کوي یا تی منکر دی الله وي زه م ګوره د ټولو مخلوقاتو نه بې حاجته او بېزاره یم یا خو ستاسو د فایدې دپاره الله وي ما بیان کړو
قل يا أهل الكتاب، أي كتاب والو، أوه أي كتاب والو، لم تكفرون بآيات الله، ولكفر كوي بايتون دا الله، والله شهيد على ما تعملون، أو الله قواد باغ عملون تتاسوي كوي. نسيهت يا غويت زورنا دا، يا أهل الكتاب، إيش دليل دا سرنيشتيو، بي دليل لي إيه. دل هذا ديننا دل هذا كتابنا منكري ولد كفر كوي. قل يا أهل الكتاب ويا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن ولألو تاسو دلار دلانا هذا سبت إيمان را ولدي ولتاسو دخلك ألو دلال ديننا ولدي خلقو تشبهي بيش كوي زګو دلته غوی د شبهه جوابات روان دي کنه دا خبره و غوی مخامخ کولی دی خلکو ته مال به لګو دي د پاره چې خلک د دې دین نه منش د مشرکان خواله بلړو مکی ته هغه به روچت کړو هغه به را ګرم کړو چې دوی جنگونو کې د دې مسلمانانو سره چې خلک د دې دین نه ووري مله ویلی دا کار کوي تبغونها عوجا تاسو لټوي دا غلاري لرا كوغوالي يعني ولي ألو خلق دا الله دا لارنا دا دي دا پارا چه لطوي كوغوالي چه دا خلق تي كاگش وأنتم شهداء أو حال دا چه تاسو علم لري خير دا پتر چه دا حق لار دا وما الله بغافل عما تعملون أو ندي اللانا خبر دا اغا عملوننا چه تاسو كوي وسلا داوي چې نه به منئ د دې خلکو چې دای حالي چې خلک اړی د نېغې لارې نه نو تاسو به یې نه منئ ګنې تاسو به هم وړئ د نېغې لارې نه یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب که چېرته تاسو تابعداري کوئ د یوې ډلې د اهل کتابو يردوكم بعد ايمانكم كافرين واپس بكتاسو رستو دا ايمان ستاسونا كافران يعني كافران بمكي ول لكي نصيحت مؤمنانو تا چه دا كفارو دا اهل كتابو دا بيدينو خبري بنمني دا غوي بنقش قدم بنزي يعني كافران بمكي او سورة بقرة كتير شوي دي ولا يزالون يقاتلونكم يقاتلوكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا او دي بداغه وقت بورتا وسر جنگونه کی ترسو جي تاسو مرتد کړي نه نو ده اهل كتاب ونه مني الله وي دين دي دين نم اړي دي ایمان نم اړي او سله وي چې نو څنګه به تاسو به کافران کیږي دوی تاسو به کفر ته اړي نو یو سړی به څنګه کافر کیږي او دا اغم مخیط دا اللہ آیتون الوستلے کی گی او دا اللہ پیغمبر موجودی وکیف تکفرون او سنگ با کفر کوئی تاسو وانتم تتلا علیکم آیات اللہ او حال دا چی الوستلے کی گی پتاسو باندی آیتون دا اللہ وفیکم رسولو او پتاسو کی رسول دا غده مطلب دا چی دا گمراہین دا بچکی دو دو اسباب دي او اغا موجود دي يو دا اللا آيتنا الوستلي كي پیغمبر موجود دي نو چه پیغمبر ومشتی دا اللا كتاب ومشتی نو بيد اهل كتاب و طرف توجه مور كوي بيد كفر طرف تب نگو ري دلته يو شبه دا بريليان و حضراتو دا وفيكم رسول پتاسو کہ پیغمبر دا اللہ دے ویدہ دلیل بدی بنی چی پیغمبر حاضر ناظر دے وغب حرز کی دے زکر چی اللہ وفيكم رسول دے بس جواب کو نه داوری نه بتی واجیه او او دقیق جواب دی ابو انس سیبو مکو چی خطاب صحابه کرام تو دقیق واجیه جواب دی چی قرآن کی طول خطابات عام نی
لکه بعض خطاب بعض خطابونه دیسی چې هغه پیغمبر سره خاصی بعض د صحابه کرامو سره بعض خطابات کافرانو ته بعض منافقانو ته بعض مؤمنانو ته خاصی بعض عام دلته صحابه کرامو ته خبره ده. بل دلیل پیدا دی او د دینه که څوک په دې جواب مطمئن نه چه په سورة الانفال کې الله سبحانه وتعالى دا خبره کړې ده وما كان الله ليعذبهم وانت فيه او الله دوی باندې عذاب نه راولي چې ته پکې او په دې امت باندې عذابونه راغلي دي. معنا ده چې پیغمبر پکې نشتی زلزله طوفان نور داسې ډېر عذابونه وخت په وخت راغلي دي په ځینو کې سیدی چې په ټول امت باندې په یو ځای نه دي راغلي خو راغلي دي په جدا جدا ځایونو کې او الله وایي چې پیغمبر یې نو عذابونه نه راشي. ومن یعتصم بالله او چا چې منګولې ولګولې په الله فقد هدي الى صراط مستقيم یقینا هغه ته هدایت وشو لارې نېغې ته. د اهل کتاب د تابعداري په مقابله کې مؤمنانو ته ویل کېږي چې تاسو منګولې ولګوئ د الله په دین باندې او چا چې منګولې ولګولې د الله په دین باندې نو ده ته نېغه لار میلاو شوه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے ایمان والو ویریږئ د الله نه حق تقاته په لایق د یرې د هغه سره. د دې څه مطلب دی حق تقاته فزان کې دي چې تقوا راولي چې د الله لایق یې څنګه چې حق ته خو بعض علماو وضاحت داسې کړی دی وایي د الله نه یېرېده داسې څنګه چې په کار دي د هغې معنی دا ده چې په حق ویلو کې د هېڅ چا نه ونه یېرېږي د یو ملامتګر د ملامتیا نه ونه یېرېږي. چا دا ویلي دي چې د الله طاعت کول د الله نافرماني نه کول د الله شکر ادا کول د الله ناشکري نه کول دا یېرېدل دي د الله نه دسې لکه څنګه چې د الله حق ته حق توقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون او ممري مگر په دې حال کې چې تاسو مسلمانان یې مخکې ووایي که نه وایي د اهل کتاب ممنئ ګنې کافران به شي اوس وایي چې نه به مرئ مگر په اسلام باندې او په اسلام باندې چې یو سړی غواړي چې زه مړ شم نو دی به د اهل کتابو د تابعدارۍ نه ځان لرې ساتي د هغوی د لارې نه به ځان لرې ساتي. دې کې نصیحت دی او اشاره ده دې خبرې ته چې آخره خاتمه څومره اهمیت لري ولا تموتن الا وانتم مسلمون او مه مرئ مگر په دې حال کې چې تاسو مسلمانان اعتبار آخر خاتمه لري او دا مسله مخکې تېره شوې وم دې دوره کې دې له اعتبار نه چې اوس ته پسه حال او اوس ته ښه سړی څه پته دې لګي وروسته داسې داسې خلک تېر شوي دي او تاریخ کې تذکره شتي چې هغه یعنې ښه دیندار دی ښه پوه دی په دین باندې سیکنډ بعد هغه مرتد دی او د کفر قصې بیا په امت کې چلیږي. نو ته دې ته مه ګوره چې اوس زه ښه سړی یم او زه بزرګ یم او زما ږیره ده او پیسې د ګیټو نه بره ساتم او زه جي مانځله ځم. ته سوچ دا وکړه چې ته به مرې په سهار د هغې غم وکړه اوس زه په دې حال اوس خو ته په دې حال وروسته څه پته لګي فلحال خو ډېر خلک ښه دي وروسته سړی په دې حال پاتې کېږي او که نه دا علم د الله سره دی ته به د هغې غم کې ته به د هغې سوچ کې چې زما آخره خاتمه به څنګه ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او منګولې ولګوئ په رسۍ د الله باندې ټول او مه ډلې ډلې کېږي. د دې ځینه اوس د سورت دویمه موضوع شروع شو اولنی موضوع د سورت هغه توحید د الله بیانېدو د اهل کتابو سره د نصارا سره د یهودو سره باسو
وش دیو موجود دی صورت غټه موجود دی امت تربیت ته نو د دې زنوز د امت ته تربیت خبره شروع شو دغه شان مخ کې وی چې د اهل کتاب ممنی ګنې کافران بشي کفر ته مواړي وسلوي وی کتاب د الله مضبوط راونی سي چې د اختلافاتونه د کفر نه او د گمراهۍ نه بچ شي واعتصموا بحبل الله جميعا او منګولي ولګوي پر سيد الله باندې ټول ولا تفرقوا او مدل ډلې کېږي رسيد الله يعني دين د الله كتاب د الله دا مضبوط راونیس یو حدیث کې راځي چې د الله دا کتاب دا یو پړې دی د الله د طرف نه چې د اسمانونو نه راکوشوی دی ځمکې ته یو طرف یې د الله په لاس کې دی او بل طرف یې د هغه مخلوق په لاس کې دی د هغه مسلمان په لاس کې دی چې څوک پرې عمل کوي نو اوس که چا دا پړی پرېښو راوبولېږي او د ملا دا تیر به یې مات شي او که چا دا پړی نیولی نو یو طرف د ده په لاس کې دی بل طرف د الله په لاس کې دی دا کتاب ته مراد دی بعضو مفسرینو دلته یو قصه ذکر کړې ده هغه ده چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی او د اوس او د خزرج د دشمنیانې دا خو د پوخانې را روانې وي داسې دشمنیانې وي چې په سوونو کلونو د هغوی دشمني به روان وه داسې وړه دشمني نه وه او په دې خبره باندې به هم د یو بل نه دنیا کسان وجل که چېرته د یو قبیلې کس به راولګېدو د بلې قبیلې د بل قوم د حیوان او د څاروي بې عزتي به یې وکړه لکه اوس ته یو کس ته اوښې کېنولې بل لاغې د اوښې ور پاسه یا یې په کاڼې باندې وویشتو د دې نه به جاخه جوړه شو تاسو څنګه دا چلو کو هغوی تاسو څنګه ده او په دې کې به کسان ووژلی شو رب العالمین رحم وکړو په هغوی باندې د هغوی نه دي سرونه جوړ کړو چې په یو بل باندې به یې ځانونه قربانول بیا نو د یهودو دا خبره نه وه خوښه نو ځکه یو پیر مجلس کې د اوس او خزرج د مسلمانان ناس وو د یو بل سره یې ګپ شپ لګاو او خندل را خندلی یهودو نصارو دا خبره برداشت نه کړه نو یو کس ورغی د یهودو نه دې مجلس ته او د هغوی سره کېناستو او خبرې ترې شروع کړه نو بیا ورته د بعاث جنګ هغه قصه را یاده کړه د ډېر لوی جنګ د اوس او د خزرج په منځ کې شوی ډېر اوږد جنګ د دوی په منځ کې شوی د یو بل نه دنیا خلک وژلي نو ده ورته د بعاث هغه قصه شروع کړه ویسې ورځ چې وګوره هغه جنګ چې راغله نو د هغوی بیا طبیعتونه ګډوډ شو رو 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 غیرت پکې بیا د قوم او دغه غره روچت شو نو په منځ کې جبې تیزی شوې او د یو بل سره خبرې ورانې شوې او نږدې وو چې د یو بل سره دقه ځي کې لاس اچولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر را ورسېدو الله دا آیتونه نازل کړو واعتصموا بحبل الله منګولي ولګوي په دین د الله باندې ولا تفرقوا مدل لدلی کیگی واذکروا نعمت الله علیکم او یاد کی نعمت دا اللہ پتا سباندی اذ کنتم اعداء کلچی ویتا سو دشمنان فألف بین قلوبکم نو جوڑا خیرا وستو پمیز دا زلون استاسو کی یا نو مینے واچولا پمیز دا زلون استاسو کی فأصبحتم بنعمته اخوانا نو شوي تاسو په احسان د الله سره رونه رونه دا څومره لوی نعمت چې الله په ټولو مسلمانانو باندې کړی صرف صحابه کرامو باندې نه دی دا په ټولو مسلمانانو باندې د الله دا احسان دی چې له دې ایمان د لاسه زموږ یو بل ته زړونه صف یو بل ته زړونه صفا دي وکنتم علی شفا حفرة من النار او وی تاسو په غاړه د کنده د وور دغه د جاهلیت ته کارونه وکړ نو دا د وور د کندې په غاړه باندې وتي فانقذکم منها نو بچې کړئ د هغې نه دلیل یې په دې باندې چې صحابه کرام ټول جنتیان دي کوم چې جنتیان دي
فانقذكم منها التى سطول بچکڑی داغین كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون درشان بياني التى ست احكام خبل ديد بارچ تاسو هدایت ومومي مخي دا خبر ذكر کړه چې په اتفاق وسیږي په اتحاد وسیږي ولا تفرق شریعت کې ګوره دا تنظیمونو په بنیاد او د ډلو په بنیاد د یو بل سره محبت او دوستی او دشمنی د په شریعت کې نشته ګوره شریعت کې دوستی او دشمنی د ټولو د قران او د حدیث په بنیاد هر چې را تنظیمونه او د پاټیانی د نن سبا جوړې شوې دي او بیا دې دغه هر سړی د خپلې پارټۍ په بنیاد دوستی او دشمنی کوي نو دا په غلطه لار روان دي دا د ګمراهۍ په لار روان دي هر هغه سړی زمونږ دوست دی زمونږ د زړه سر دی چې د الله دوست دی که هغه ځان ته هر څه وي او که هغه د هر ځي دی او د هغه سړي سره ورانه ده چې د الله سره ورانه ده که هغه هر تنظیم واله دی او که هغه هرې پارټۍ واله دی او که هغه هر څوک دی د مسلمانانو معاشره به دیسی نو اوس الله یو بل قانون بیانوي چې معاشره کې امن یو خو په دې راځي چې ټولو کې سي اتفاق او اتحاد وي نو دویم به یو بل کار کوي چې امر بالمعروف او نهي عن المنکر به کیږي د ښه کار امر به کیږي د بد کار نه به خلک منع کړی کیږي نو اله به معاشره سي برابر به ولتكن منكم أمة أو يدي استاسنا يودلا يدعون إلى الخير چه دعوت ورقي دنيا كي طرفتا ويأمرون بالمعروف أو أمر كي بني كي سرا وينهون عن المنكر أو من كيد بدينا وأولئك هم المفلحون أو دا كسانهم دوي كامياب دي ننسباه دا لوي عمل دا په نظر باندې نه راځي مګر لږ مؤمنان په عمل کوي مشوره کړې خو یې دا ده چې د هر سړي خپل قبر دی نو څوک مه تنګوه که یو سړی لګیا دی ډمتوب کوي فحاشي کوي هیڅوک ورته څه نه وایي بلکې څوک ورته تعجب په نظر هم نه ګوري ها داسې وخت دی چې هغه څوک دینداري کوي هغه ترې تعجب په نظر ګوري که ګیره دي لږ اوږده وي په بازار کې روانې په لار روان ټول خلک ورته ګوره وی ګیرې ته ګوره که چېرته ذکر او اسکار کوي او چا ولیدي د تعجب په نظر درته ګوري که چېرته درس دې ګاډي کې لګولی اواز لږ اوچت شي چا واورېدو ټول خلک ورته ګوري بلکې دغه ټیم کې ټول دیندارې شي رابه شي تا ته به وایي ریاکاري نه ځان ساتئ جي ریاکاري خو مه کوئ ځان لیورئ که نه د لارې په منځ باندې به ګاډې روانې سندری به لګولی د درزا به جوړی هیڅوک ورته نه ګوري هغه چې هلته نصیحت وکړو چې ریاکاري مه کوه دا درس لږ روکه دا تلاوت روکه هغه درته دا نه وایي چې دا اوس ستا دا کار حرام دی دا مه کوه جنګې به اچولی مټې به ښکاري لګړ توغړ به وي امیلونه به یې د ښځو په شان اچولي مارکیټ کې به کته ځي بره ځي هیڅوک ورته تعجب په نظر نه ګوري زنانه په بد حال ګرځي په بازار کې هیڅوک ورته تعجب په نظر نه ګوري دا زه د پښتنو خبرې کوم تاسو کوم طرف ته سوچ وایي زه د پښتنو خبره ګورې کوم بعض وایي پښتانه یاره منی به پښتانه ته لاړ شه ورسو ګوره که نه پښتنو حالات څه ده نور په ګوته باندې پټوي او رابه شي انشاءالله دې صورت کې سبحان الله سورة آل عمران په آخره کې الله د یهودو او د منافقانو یو صفت ذکر کوي وای دوی وای چې خلک زمونږ صفتو کې په هغه کار چې دوی کړی هم نه دی نو دې پښتنو کې هم دا بیماری راغلی ده چې زمونږ د همیشه صفت کې دی توره دوی والی دي بچې عمر له دغه یادې دی او چا دا نه ویلی چې پښتنو کې بېدیني شتي که ته خوله واضح چې پښتنو کې بېدیني ده نو دوی به راګرم شي وړه پښتانه ځان له قوم دی څنګه پکې بېدیني دي الله وایي چې تاسو کې دې څه خلک وي چې څه کوي د نیکۍ امر دې کوي د بدۍ نه دې منع کوي تاسو کې دې یو ټولګی دیسي هله به معاشره برابر او دا خلک کامیاب دي الله وایي
ولا تكونوا كالذين تفرقوا او مكي جيتاسو بشان داغ كسانو تيغوي دلي دلي شول واختلفوا واختلافوكو من بعد ما جاءهم البينات ورسو دلينا تيغلي وغوي تخكار دليلنا واولئك لهم عذاب عظيم او داغ كسان دوي دبار عذاب لويلي تاسو بفرقي نجوروي تاسو باختلافات نجوروي آغه خلق چې اختلافات جوړ کړي فرقې جوړ کړي وي سره د دلایلونه الله څنګه هلاک کړي دي د پوهانو امتونو د ریکارډ روانه کړ نو دغه شان که چېرته په دې امت کې څوک اختلافات جوړوي سره د دلایلو من بعد ما جاءهم البینات نو دا خلق بیا د عذاب حقدار دي دا دی خلکو د منځ نه به برکت او دینداری وځي دی کې یو بلې مسلې ته اشاره ده چې اختلاف دا برکت نه دی برکت چې دغه اتفاق دی بعض وایي که نه وایي حدیث کې راځي چې اختلاف امتي رحمه زما امت کې اختلاف رحمت دی دا منګلت روایت دی د پیغمبر په نوم دروغ دی بلکې الله او د الله پیغمبر زی په زی منع کړی دی چې اختلافات به نه جوړوي من بعد ما جاءهم البینات وروسته دې نه چې راغلي هغوی ته ښکاره دلیلونه چې دلیل راشي ښکاره بیا پکې د اختلاف گنجایش هغه پکې بیا نشته نو دې خلکو له به الله لوی عذاب ورکوي دا چې د دلایلو د راتلو نه بعد یې اختلافات جوړ کړي دغه یهودو نصاره وکړه د پخاني امتونه وکړه نا الله ويري جاي ده ده سخت عذابنا او ده اختلافات ونزان ساتي ده سخت عذاب بكم ورز ملاويجي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فاغا ورشي سبين بشي باز ما خونه او تور بشي باز ما خونه ده قيامة ورز باز ما خونه بسبين شي باز بتور شي رنگونه سبينه ده تنه دي مراد سپین بشی یعنی پلقیگی با دینداری دلاس کامیابی دلاس تور بشی دا غم دلاس دا سوچ و دا فکر و دا زلت دلاس فاما الذین سودت وجوههم بس هرچی آگه کسان دی چی تور شو مخون دا غوی اکفرتم بعد ایمانکم ورتبوه لیشی ایتاسو کفر کرده ارستو دا ایمان استاسونا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون نوسك اي عذاب فسبب داغس يا فسبب داغا چتا سو كفر كو يعني تاسو دغه ایمان در کړی شی لکه اهل کتاب ایمان راوړو کنه بیسی چلو کو کفر وکو پیغمبر نه منکر شو د قران نه منکر شو نو دا ایمان دې ورستو کفر دے ورستو دے ایمان میں درشا منافقان ابتدا کی غویلو کنچی منگ مومنانی یاد دین مورا طول کافران دی باز علماء ہوئی زکر چی فطرتی ایمان خو طول اس رو کنا فطری ایمان خدوی آگا ایمان ندے قبول کرے او پاگی بیا مخ کی ندی تلی کم ایمان چلدی با فطرت کی پروتو بلکہ کفر غورا کرے وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ او ہر چی آگا کسان دی چی سپین شو مخون داغوی ففی رحمت اللہ نو دوی با پا رحمت دا اللہ کی هم فیها خالدون دوی با پاگی کیا میشئی رحمت دا اللہ نعمتون دا آخرت جنت کی بھئی دا اللہ دیدن بکی دا اللہ رزاب و تحاصری یہ دا طول نعمتون دا اللہ دی تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دا ایتون دا اللہ دی الولو منگا دا پتابان دی پا حق سرا یعنی دا کم خبر چی اللہ ذکر کرده کنه چی باز مخون با توری گی و باز بسپینی گی دا خی یقینی خبر دا حق خبر دا وماللہ یرید ظلم للعالمین او ندی اللہ چی او غواری ظلم کول با مخلوقاتو باندی اللہ ظلم نگواری مخلوقاتو سرا و مخلوقات پا زانونو باندی فاخفل ظلمك ولله ما في السماوات وما في الأرض
او خاص د الله د پاره هغه څه دي چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي. والى الله ترجع الامور، او خاص الله ته ورګرځول کېږي ټول کارونه. كنتم خير أمة، ويتا صغر أمت. قرأ مخي دا خبر بيان شو كنا چه تاسو كي بيو طول جيسه كي أمر بالمعروف أو نهي عن المنكر بكي. نوز دلتوي چه تاسو تدا غروالي ملاو شيم دا غي دلاسة دي. تاسو چه دا غر أمتي كنا أخرجت للناس، راویستل شوی دی د پاره د خلکو، یا ویستل شوی دی د پاره د خلکو. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، امر بکوی په نیکی سره او من بکوی د بدینه. وتؤمنون بالله، او ایمان بلری په الله باندې. نو دا امت ولی غوره دی؟ امر بالمعروف كي ونهي عن المنكر كي ايماني دي پا الله بان مانا دا چه کل دي امت دا کار پري خودو نو دا دوی اغي خيريت او کم غوروالا چره اغبام دوی دلاسا لارش دا خلا غورکر دي دلاسا دي چه دوی با دا کار كي. نو سوال دلتا داري چه امر بالمعروف نهي عن المنكر دي ايمان نمخ کی ذكر کو، خیال مدلے کنا؟ لكن سوك سوالو كي چولي انه جواب داري چه دا امر بالمعروف او نهي عن المنكر دا خكار چا تويل او دا بدنا من كول دا كار دا هر چا خوخت كافر دي او كمسلمان دي. دا كافر ما غسره خوخت چه خلقو تا دا خي امر كي او دا بدنا خلق منا كي دا كافر ما دا سره خوخت. لکه دا یهود و نصارا دا اندوان سکان دوی ما غسره خوخی چه خلق دا غلط کار نمانه کئی او دا صحیح کار خلقو تاوی کنه دی سره بدیشی تاوسته هم دی سی بدیشی که وی خوصه او پروجه که قرآن تا که ناسته بازوست دا کار دیشی غلطون تا که خکای دی چی ناشی قرآن تا گورا کار تا چیلی غٹ کتو بیتا مخ کی نیشت لے او شیو سڑے ناس تا با پوس قائلیم بانی اسی لگے دلے دو رو جدو پرو جکی دے سی قرآن تا ناس تا داس او وقت لگو گت شوید او دیتا با غٹ نظر گوری دے نورم سطور نیشی والی بلکہ رو رو بد دینم لاسو باسی. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین بعض وقتونه په داسې راغلي چې رمضان په میاشت کې جهادونه کړي دي، رمضان په میاشت کې جهادونه کړي دي. او یو سړی دا یادي چې زه داسې وم په پوس قالین باندې ایسي لګېدلی وم قرآن ته، دا هیڅ عمل نه دی، دا به معمولي ګڼې. کله چې د خپل عمل ته په دې نظر کتو کنه چې دا معمولي دی، نو کوشش به بیا ډېر کړي. او چې کله دې عمل ته په دې نظر کتو چې یعنې زه څوک یم، نو بیا ته نور کار نه کوې، ځکه چې هلته ستا د خپل ځان نه تمه پیدا شوې ده. لکه اوس ابو هریره رضی الله عنه، نور صحابه کرام مبارک هم راغلي چې د قبر په غاړه به کېناستو، وي سفر اوږد دی او توخه لږه ده. اوس دې خپلې توخې ته لګې وي، نو زموږ سره به څه توخې؟ نو د هغه سره توخه لږه نه وه، دومره توخه د هغه سره وه چې الله پې بخلی دی، خو هغه بیا هم خپلې توخې ته لګوي. او زموږ سره سشتینو او داسې ډډې هم لګولي ته به چې بس چې ته چیټۍ راغلې ده موږ ته چې دا ټول بخلی شوي دي. نو وی خوشي په درس کې جواب کوي د خبرې، موږ څه خبرې ذکر کوله؟ چې د هر چا هغه څوک خوښي چې هغه د غلطې نه منع کوي او د نیغې لارې او د ښه خبرې سړي ته وایي. دا د هندوانو هم دا سړی خوښ، د یهودو نصارا هم خوښ. اوس د هغوی په معاشره کې چې کوم سړی د نشو نه خلک منع کوي، د هغوی خوښ دی که بدي شي؟ خوښ یې دی. د هغوی په معاشره کې چې څوک د فحاشۍ نه، ګورې مې یاد کوي، ګورې
لك شوك بقي دينا منا كي جبوي دا جنا كي ما تختوي دا لكانو سر دا دابت فيلي مكوي دا زنانو دا بپردگي مكوي كورو تا مور ننوزي دا خلق دا وي خوختي نو الله اغي كار رمخي كو چاقه دا طول خوختي وس پا الله باندي ايمان دا خود مؤمنانو خوختي وغير مسلم بوي زمان دي سر سكارتي نزك الله دا غرا مخكي كو ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم أو كشرت إيمان را وڑه كتاب ولو خامخا دا بغوره و دا غوي دا پاره سبحان الله يعني الله سمر خير خواهد دي خبل مخلوق دا غوي دي كفر تو گره والله وي كشرت دو إيمان را وڑه ونو دا با دي دا پاره غوره منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون بعض دوين مؤمنان دي أو زياد دوين نافرمان دي ها مؤمنان بكشتي بعضو بك إيمان روڑي خو بمقابلة دي نافرمان خلقو كي دغ مؤمنان سدي دا الله جي وستي چي دعوت ور كي نو حالات بمعلومة دا آغا خلقو چالا چي دعوت ور كي چي دا غوي مناسب سو كي دعوتو كي او ذکر ده هر عالم ده هر داعی دعوت کامیاب نی ذکر چی دیده مخامخ خلکو پا حالاتو بندی نپویگی اوز گوره تا پختنو تا دعوت که دوی حالات پا معلومه پختنو که کم بیماری ده کم نده دوی که خص صفات دوی که بد صفات بیتدار شی پانجاب که دعوت که سند که بلوچستان که عربو تا که تبر دوی حالات معلومه اولی نو توس مثال کہ عربو تلگے آغا مسئلی بینے آغا کمی چی توسو دزان ندا کمی در کئی دا آغا با پختنو کی دا آغا کمی دوی گو نیش دی آغا دا غتا کار غلط کو کار دی اولٹ کو یا دوی تا آغا سوے آغا سنسیت و تا کئی چی آغا زورت زمنگ خلق لری دوی کی آغا کمی نیش دی نو حالات با معلومی دا مخام اقصد گورا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی چی با کسان رالو و تا پوست پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نشیر چی غور عمل سدے دا تا پوست اگر نسوسو پیری شیر بعضو زینو کی ویلی جیحاد بعضو زینو کی ویمونز بعضو زینو کی مور پنر سرخ بعضو زینو کی زکاة دا جواب بولی بدل شیر دا زی پاس ایزکی چی اگر مخامق سلی تے کتری دا کمی خبری چی پا اگر کی کمی ہو تب سڑی تا گوری بیا با داگی مطابق جواب کی نوس دعی با داگا چا حال معلومی جی چالا دعوت ورکی نوزکا اوز دا دی یهود و نصاراو حال بیانی چی منگ تا پتی چی دی خلقو کی سری او سنی جی او یا بعض علماء دا خبر ذکر کردی دا او یا اللہوی چی تاسو غور امت یای نو دشمن تاسو لنقصان نیشی در کولی اگر دشمن ستاسو دا دے لئی یدروکم الا اذا ہچری نقصان نشی در کولے دوی تاسو تا مگر نقصان دا جبی اسم نشی ویلے تاسو تا خب زیاد نا زیاد سا ضرر بدر کئی ردی بدی بوی تحمتون بدر بانی لگئی و ای یو قاتلوکم او کچر تا جنگ کئی دوی تاسو سرا یولوکم الادبار نراو بگر زیتاسو تا شاگانی او با تختی دن بوزدیل قوم دا اللہوی ساسو را دشمن بوزدیل دی مخامخ جنگ کی دویتاو سر مقابلہ نیشی کول ثم لا ینصرون بیا بدا دوی سر حس مرست نیشی کئی دی ضربت علیہم الذل و حل شوی دی پا دوی باندی زلت اینما ثقفو ہر زی چی دویو مندلیشی یعنی ہر زکی چی دوی دی دوی بسی دوی بزلی لی اللہ ناشنا زلت پا دی یہودو بندی راوستے دی اور داگی باس مخ کی شوی دی پا سورة البقرہ کی اللہ بحبل من اللہ وحبل من الناس مگر چی منگولی ولگی پر سید اللہ بندی او پر سید خلکو دو لاری دا بچکی دوشتی دا زلتنا کمی کمی لاری دی نسو مطلب شو لا دينو بني الله دي خلق سرق اتباخي جيش
حبل من الله بحبل من الله هو سير الدين دالا چې دوی دا دین راټین کو د ذلت نه بچ نو دوی مدا او منګولي ولګي پر سید خلکو مانه دا چې د مؤمنانو جماعت ته ورننوسی د ذلت نه بچ کېدو د دوی لپاره څو لارې دي. دوه، په الله باندې ایمان، د مؤمنانو سره یو کېدل. د مؤمنانو سره مالی یو کېدای شي چې څوک ایمان راوړي په الله باندې. وباءوا بغضب من الله، او وخت شوي دي دوی په غضب کې د طرف د الله نه. وضربت عليهم المسكنه، او وهلی شوي ده په دوی باندې خواري. ذلك بانهم كانوا يكفرون بآيات الله، دا په دې وجه چې یقینا دوی به کفر کوو په آیتونو د الله. ويقتلون الانبياء بغير حق، او وجل به پیغمبران بغیر د حقنا یا بغیر د جرمنا. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، دا په دې وجه چې دوی نافرماني کوله او دوی چې د حد نه به تیر وتل یا د حد نه به تیر وتل کول. وسلوي چې اهل کتاب ټول یو شان خو نه دي، ليسوا سواء، نه دي دوی ټول برابر. مخکې څه وایي چې دعوت به ورکې که نه؟ نو چې دعوت ورکې نو حالات به معلومې. نو الله وایي حالات معلوم که، او یاد ساته اهل کتاب ګوره ټول یو شانون نه دي. داسې نه چې ته دعوت کې او زړه کې دیدی چې دا ټول څه دي، ټول یو شان دي. الله وایي ټول یو شان نه دي. من اهل الكتاب امه قائمه، بعض د اهل کتابونه یو ډله ده قائمه چې ولاړه ده. ولاړه ده یعنی په حق باندې ولاړه ده، په دین باندې ولاړه ده. یا ولاړی منځونه کوي. یتلون آیات الله، لولي آیتونه د الله. اناء الليل، په وختونو د شپه کې. وهم يسجدون وهو سجده كي بس پا اهل كتابو كي ديسي خلق جي. يؤمنون بالله، ايمان لري پا الله بانده. واليوم الآخر وپا ورز رستني. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، او حكم كي پا نيكي سرا او من كي دا بدينا. ويسارعون في الخيرات، او مخي كيگي ديو بلنا پا نيكيانو كي. وأولئك من الصالحين، أو ذاك ساند نيكان خلق نجي. ذا سوق دي. إذا شي بأهل كتابه كي بيهود نصارو كي شاي إيمان راوله. الله يخلق بكيمشتي. وما يفعلوا من خير فلن يكفروا. أو أغاتشي دوي كيد نيك عملنا نهيت شرب محرومة نشيد الصواب داغينا. الله يزمار تربنا دي مطمئن وشي. چی دوی دا نیکیانی بنا زائی کی گی. بلکہ حدیث کی رازی چی پا اہل کتابو کی آگا سڑے چی مخفل پیغمبر ایمانی بے زمان پا دی پیغمبر بانی ایمان راوڑے دے دتا با دو دو پیرے اجر ملاوی گی. ولی دو پیرے زکر چی با دو پیغمبرانو ایمان راوڑے. واللہ علیم بالمتقین، او اللہ پوہ دے پا متقیانو باندی. وسکه چرته دا کافران دوی یا یهود خصوصا چې موږ به څنګه ذلیل یو خوار به یو، موږ سره خو ډیره دنیا ده ډیر مالونه دي. الله وایي ان الذین کفروا، یقینا هغه کسان چې کفر یې کړی دی. لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا، هیڅ چیرې به لرې نه کړي د دوی نه مالونه د دوی او نه بچي د دوی د عذاب د الله نه څه شی. هیڅ فایده ورنه نه ورکوي دا مالونه او دا بچي. وأولئك أصحاب النار، أو دغا كسان خاوندان دوور دي. هم فيها خالدون، دوی با پاغيك هميشه. دوی با زليل و خواري سرد مالونو أو سرد بچو. ولدي سنشي كده جي وصلي سر مالي أو زليلي فدي مسلمانانو كشتي ديسي. آغا بيدين مسلمانان، آغا گنانگار مسلمانان نافرمانا خمالدار بکشتی سرد مالداری دزیلت جون تیرائی بیزت گرزی پا معاشرہ کی.
قوم کی لکو گر زون پدی معاشرہ کی دا دمتوب چی کئی دا پا فحاشی چی مشہوری ولی عزو باللہ ولی دوی کی مالدار نیشتی بلکہ نیس سباقو دا مالون دوی راج مکلو دی دمانو مالون دوی راج مکلو دا دمانو والا دا فلمونو والا وسیزه تشتی معاشره سر دا مال سدی زلیل و خوار گرسی سر دا مال نگر سوک داوی چی را یا یهودوی چی مونگ سر خو مالون دیر اللہوی سر دا مالونو بزلیل ای سر دا مالونو بخواری سر دا بچو بزلیل ای او زی با جهنم چا اوز دا یهودو او دا نصاراو بلکہ دا ہر کافر اگر چی کم مال دا دین پا خلاف لگئی دا اگر مثال اللہ راوڑی مثل ما ينفقون مثال دا اگر سا چی خرچ کئی دوی فی هذه الحیات الدنیا دا پار دا دی جون دنیاوی دا دی دنیا دا پار چی دوی کم مالون لگئی کنا دا دی جون دا خیست کولو دا پارا یا دا دین خلافی لگئی دا مسلمانانو پا مقابلہ کی لگئی نو دا گئی مثال دیسی دے کمثل ریح پشان دا حال دا سیلی دے فیہا سر چی پاگی کے دیر یخنی دا سیلی رالا او سیلی سا دا انتہائی یخ دا اصابت حرث قوم ورسی گی پسل دے یو قوم تا دا سیلی دا قوم دی سی قوم دے ظلمو انفسهم چی ظلمی کڑے دے پا زانون اخبرو باندی سا ظلمی کڑے کفر و شرکی کڑے فا اہلکت نو حلاک کیا گئی لرا فصل تباکی او چی سیلی تیزی او یخی دیتا فصل تنگی خرابی تیز سیلی چرایشی دا خود فصلون بیغ بنیادو باسی او بیچ یخی انسان وطم نیشی تنگی دے فصل وطم نیشی تنگی دے نو دا دوی چکم مالون لگے اللہ وی دا دوی پو اخبر زین بخبر تبا کئی وما ظلمهم اللہ التویلشو چی دے قوم زان سر ظلم کرے نو تباشو اللہ وی ما گرنی تبا کری اسی وما ظلمهم اللہ او ظلم ندے کرے پا دوی باندی اللہ ولیکن انفوسهم یظلمون او لیکن دوی پا زانونو خفلو باندی ظلم کئی اس ایمان والو تبلا مسئلہ بینی گی تربیت امت نیو بل قانون بلدہ چی مخ کی دی تیرشی و آیتونو کی دی دشمن خبر روانہ دکن دی مسلمانان و دشمنان اہل کتاب دی غوی باس دکن وسلوی اخیار اسے اخیار دی دشمن سر بملگرتیا نکوی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تتخذو بطانتا من دونکم منی سیتاسو رازداران سیواستاسو نبل سوک بطان رازدار تاوی خاص خلکو تاوی نو اے مؤمنانو پا دی امت کی دا خاص زینا دا راز مقامات او زینا دا مور کوی اگر خلکو تا جستاسو نالاوی دی زمان نالاوی سوک تی کافران او مشرکان هر آغا کس چه آغا مسلمان ندی دوی که بسو که رازداران نمیسه ولی لا یعلونکم خبالا آغوی کمی نکی پتاسو که ده فساد یعنی هر لار لطهی چه تاسو که فساد خورشی تاسو تا نقصان درورشی نو تاسو بسکوی باغوی که برازداران نیسه نو رازداران بنا جوڑا ہوئی چی خپل حال ورطا بیانا ہوئی خپل ملک ورطا خائی اس دا مسلمانان یو ملک تے
او اغه ملک لازم دراز زینه دی غټی غټی خبرې دی د مسلمانانو د طاقت خبرې دی نو بیا مسلمانانو لنه نه پکار چې کافران رازدار وګرځي په دغه خاص خبرو کې ځکه چې هغوی خو کوشش کوي چې دا مسلمانان ته وبرباد شي نو ولې هغوی به دله دا رازونه پټ وساتي شي هغوی به سره خیر سوچو کې الله وایي نه او ځکه عمر رضی الله عنه مغیره بن شعبه رضی الله عنه منع کړی و هغه ځان له کوفه کې مغیره رضی الله عنه ځان له په کوفه کې یو کس نیولی و چې لیکل به یې کول کاتب و او هغه نصراني و عمر بن خطاب رضی الله عنه چې خبر شو نو غوسه شو ته ویو مسلمان حنیف موحد به دې نیولی و او د قرآن د آیت ورته واورو لا یألونکم خبالا دوی خو فساد کې څه کمی نه کوي او تا دې کاتب ګرځولی د راز خبرې بیلی کې ځان له یو مسلمان وګوره ودو ما عنیدتم خوښۍ دوی هغه څه چې په مشقت کې اچوي تاسو دا خبرې ګوره د الله دي ګوره هغه زما نه دي دا چې په یهودو نصارو مین دي او سهار ماښام هم د دغه کفري ملکونو صفتونه کوي او د هغوی د نظامونو او مسلمانان د هغوی په مقابله کې شرمی هغوی دې دا واوري ودو ما عنیدتم الله وایي خوښۍ هغوی هغه څه چې تاسو په تکلیف کې اچوي چېرته هغوی د مؤمنانو دپاره راحته نه خوښۍ قد بدت البغضاء من افواههم یقینا ښکاره شوي د کینه د خلو د هغوی نه ولې چې ته په خولې موږ سره دشمني نه ده کړې کړي ده که نه ده کړي داسې کړي ده چې ته پوسي مه کوه خو الله وایي وما تخفي صدورهم اکبر او هغه چې پټۍ یې سینې د دوی ډېر لوی دی هغه حسد بیا ډېر زیات دی هغه دشمني خو ډېره لویه ده کومه چې په سینه کې پټه ده قد بینا لکم الآیات یقینا بیان کړي دي موږ تاسو ته نخی نخی د څه د هغوی د دې بغز د هغوی د دې دشمنۍ ان کنتم تعقلون که تاسو عقل لرئ ها انتم اولئک تحبونهم ولا یحبونکم خبردار تاسو ای مؤمنانو دا کسان یئ چې مینه کوئ تاسو د هغوی سره او هغوی مینه نه کوي تاسو سره الله اکبر دا بعض مسلمانان سم بس چې د غیر مسلمه نوم متوالی دی د خولې نه هسې اوبه روانې شي داسې مینه ورسره کوي او خپل رور چې د یو مور پلار نه پیدا وي نو بعضو پکې په هغه باندې ډزې کړې دي وجلې دي خپل ورونو یو بل وجلې دي خپلو خپلوانو یو بل وجلې دي مسلمانانو ته وګورئ یو بل وجلې بانی ور جوړ کړی دی لګیا دی یو بل وجه د مسلمانانو ملکونه دی یو بل سره چیرینو قرآنی کی کلاو دی یو بل کمزوری کولو کوشش کیو خو چې بیا دی مسلمانانو ته کله د کافرانو خبره وکړي به د خولې نه اوبه روانی شي الله وایي تاسو خو سره مینه کوئ خو ګوره هغوی ته سره مینه نه کوي کم چې ورسره مینه کوي نه هغوی ته دې دا ورسي چې ګوره هغوی ورسره محبت نه کوي وتؤمنون بالكتاب كله او ایمان لري تاسو په کتابونو ټولو باندې یعنی تاسو څنګه ملګري کېدی شي هغوی آسماني کتابونه ټول نه مني او تاسو ټول مني نو څنګه تاسو یو ځای کېدی شي فرق دی په تاسو وإذا لقوكم قالوا آمنا أو هر کله چې مخامخ شي دوی تاسو سره وای دوی موږ ایمان را وړی دی وإذا خلو أو هر کله چې جدا شي دوی عضوا عليكم الأنامل من الغيظ چکونه لګی تاسو په خلاف په سرونو د ګوتو خپلو باندې د وجه د غوسې نه یعنی دومره غوسه دي موږ ته چې کله پشي شاشي نو په دې ګوتونو باندې د په دې ګوتو باندې د چکونه لګی او چک په ګوتو باندې سړی کله لګی
چې کله غوسی چې کله سړی له غوسه ډېره ورشي نو دوی دومره غوسه دي تاسو ته قل ورته ووایې یا ورته ووایه موتو بغیظکم مړه شئ په غوسې خپلې سره موږ څه وکړو که تاسو موږ ته غوسه یې په دې چې الله دا دین را کړی دی نو دا خو د الله رحم دی چې په موږ یې کړی دی که غوسه یې چې الله دا قرآن او حدیث را کړی دا خو د الله رحم دی که غوسه یې په دې دینداری نو دا خو زموږ دین دی د مرګه پوره به قایم ان الله علیم بذات الصدور یقینا الله پوه دی په هغه خبرو چې په سینو کې دی ګوره دوی تاسو سره دومره بغز کې الله وایي ان تمسسکم حسنه تسؤهم که چېرته ورسي تاسو ته خوشحالي خفه کوي دوی لرا په مؤمنانو که چېرته خوشحالي راشي که نه نو په هغې سره د کافران خفه کیږي چې ولې په دوی باندې خوشحالي راله وان تصبکم سیئه او که چېرته ورسي تاسو ته تکلیف يفرحوا بها خوشالي باغي بانجي بتكليف باني دوي سخ خوشالي او كشرت بمؤمنان باني راحت رايشي ندوي خبكي يغسكي وإن تصبروا وتتقوا او كشرت صبروا كي تاسو او تقواو كي لا يضركم كيدهم شيئا زرر بدر نكي تاسو تچلون ددوي هس زرر یعنی د دوی د نقصان نه د بچ کېدو لار څه ده؟ صرف صبر صبر او تقوا ان الله بما يعملون محيط الله یقینا الله په هغه عملونو چې دوی یې کوي راګیروونکی دی د الله په علم کې دي د هر څه د دې به سره حساب کوي اوس الله اشاره کوي واقعې د احد ته او د بدر ته د وحود غزا او د بدر غزا هغه طرف ته به اشاره کیږي ولې ځکه چې ویوي په ځان کې سره ولې صبر او تقوا نو اوس الله وایي وګوره چې په چا کې صبر او تقوا وو ما یې څنګه مرسته کړې وه د بدر په میدان الله د مؤمنانو مرسته نه وه کړې د وحود په میدان یې نه وه کړې کړې وه او څه نقصان چې شی و نو هغه د هغوی د کړو د لاسه وو غيبة مذكر راش وإذ غدوت من أهلك أو كلت سهر واختوة تدكور خفلنا تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال تارولت مؤمنان لرا زيون دمورتي دبار دجنك ولو والله سميع عليم أو الله أريدنك بوها ده إشارة كم غزاته ده دو وحود غزا ته ده چې دا د شوال په میاشت کې راپېښه شوې وه او درېیم کالو د هجرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو سره مشوره وکړه نو بیا مشوره په دې شوه چې وضو دوی ته کافرانو له مخامخ وضو وحود طرف ته به دوی مخې له وضو مدینې ته دننه نه راپرېږدو په دې باندې مشوره وشو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشې رضی الله عنها د کور نه ووتو او بیا یې صحابه کرامو له ځایونه د ناستې برابرول ځکه چې دشمن ښه زورور روان دی مشرکان څو درې زره ورسره زغري او اسونه اوښان نور اسلحی در سو سرو نو اللہ وی رایت که آگا وقت چی کلت سحر ووتی دا کورنا او مؤمنانو لذی ستای رولی مرچی او اللہ وریدون که پوها دی اذ هم الطائفتان منکم ان تفشلا کلت چی ارادو کرا دو دل استاسونا چی کم زوریخ کارک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلت وحود په سفر باندې روان شو نو په لاره کې عبدالله ابن ابی ابن سلول منافق خبیث درې سوه ملګري راواپس کړو په لاره کې جاخه واچوله وایي زموږ نه چا تپوس نه دی کړی
منافق خو بانه ګوري کن نو دم داوی چې جنگ له بهر ته نجو بس مدینې ته دی راشي هر چی ځوانان صحابه کرام او مؤمنان اغوی داوی چې نه بهر ته پسیزو خو منافقان خصوصا دی له زور ورکړو چې نجو دلته به یو ولی یریدو بل دا چې وتو ته زړه نه کېدو به دلته به یو کنه دلته به راشي کنه نو چې دلته راشي تاسو به څه وکړئ خندق غزا ته وګوره کنه کار ټول چا کړی مؤمنانو کړی منافقانو به صرف سیجن کو نینداری به یې کولی الله وی چې کله جنگ ختم شو الله اکبر سن اشنا حقائق الله بیان کړي د دې منافقانو سوره احزاب کې برایشي وی کله چې جنگ ختم شو نو دوی بیا خبرو ته ناشو یاره هغه پلانې دیسې روانو نو منډه څوک دیسې وایي جهاد کې غشی خلک دیسې وایي لکه نو لاس دې پرې شوی دی نو په دې بل لاس جنگ کوه کنه او دې قصو ته پاتې دا د هر دور د منافقانو دا کار دی زمنګ د دور منافقان چې کوم په دې مسلمانانو کې دي هغوی هم دغه کار دی که چېرته یو مسلمان ویني دینداره او معمولي څه خبره پکې نوټ په دې به دغې پورې وخري او په دې کې دا زر کوتاهیانی ده څه خبره نه نو به د جاخه واچوله په لاره کې عبدالله بن اوبی وی زمنګ بې عزتي شوې ده هېڅ بې عزتي نه ده شوې دې خبیث ښه دا کار ښه په پلیننګ سره کړی دی ښه سوچ یې ورته کړی دی چې زه به دوی سره روان شم درې سوه کسان به موږ بوزو دوی به ډاډه ورځي په منځ کې به دې زه راواپس شم دشمن به ختم کړي دا کار ده ښه په سوچ کړی دی ځکه که ده مدینه کې ویلی وی چې موږ نه ځو نو مؤمنانو به ځان له نور څوک نور ملګري هغه هم پیدا کړي وو خو چې کله دوی وایي چې موږ ځو نو مؤمنان مطمئن دي چې زه دا هم دي موږ سره درې سوه او ده په لاره کې جاخه جوړه کړه وی زمونږ نه تپوش نه دی شوی تپوس نه دی شوی موږ سره اختیار نه و موږ لاړو منافقت وګوره نور څه ته وایي چې درې سوه کسان ته عین د جنګ نه راواپس کړي نو دغه ټیم کې دوه ډلې د مؤمنانو وي الله چې ورته اشاره کوي یو بنو حارثه او دویم بنو سلیمه دوی مې اراده وکړه چې واپس ځو ځکه چې یاره وایي دا جنګ خو موږ ته سخت ښکاري سخت ولې ښکاري ځکه چې هغوی دومره روان دي په زرګاو موږ زرو او زموږ نه درې سوه لاړو نو اووه سوه کسان پاتې شو اسلحه موږ سره دومره نشتي دا خو دا خبره سخته ده نو ځئ چې ځو واپس دا مؤمنانو دا ګوره منافقان نه وو الله څه وایي والله ولیهما او الله مددګار د هغوی وو الله یې مرسته وکړه زړونه ولې مضبوط کړو واپس لانړو بیا پاتې شو وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص بالذي زان وسبر مؤمنان ولقد نصركم الله ببدر او يقينا مرست كدوا تاسو سر الله ببدر كي وانتم اذله او حال داج تاسو كمزوري وي سبحان الله ده بدر ده واقع به هجرت په دویم کال کې را پر خشیو هم در رمضان په میاشت الله وی ما تاسو سره مرسته کړې و کنه احسان الله را یدی نعمت را یدی او بل دا چې په یو کې صبر او تقوا و نو الله ولې څومره اوچت مقام ورکړ مؤمنان لګو درې سوه دیارلس یا ردی په خو شا کې وو او دشمنان زر کسان اسونه سورلی وسلی ار سو زرو خب زور او شور سر راغلو اولاد مؤمنانو دې کې دا خبره زیاتی کې چې دوی ګورې د جنگ په اراده نه وتی هغه ته د کافلې و درور د پاره نو الله وی رایت کې هغه وخت ما چې تاسو سره مرسته کړو د بدر په میدان کې او تاسو لګوي فتقوا الله لعلکم تشکرون نو ویریږي د الله نه دې د پاره چې تاسو شکر گزار شئ اذ تقول للمؤمنين کله چې ووایې تا مؤمنانو ته الی یکفیکم آیا کافی نه ده تاسو لره ان یمدکم ربکم دا چې مدد وکړي تاسو سره رب ستاسو
بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين فدريزر الملائكون چرا کوش کړي شي بي بلا او ان تصبروا وتتقوا كچرت الصبر کو تاسو او د الله نه ويري دي کوم مخکم د صبر او د تقوا خبره وياتوكم من فورهم او راشي دوی تاسو ته د جذبي خپل سره يا د جوش خپل نه هذا يمددكم ربكم دغه دي مرست بوكي تاسو سر ربس تاسو بخمسة آلاف من الملائكة ففينززر ملائكو يا ففينززر دا ملائكونا مسومين تي نخي بيلغولي نخي دا جنگ بيلغولي فسورة الأنفال كبرايشي تي دا سو ملائكو زر ملائكو نو تپوس راشی چی زر دری زر پینزه زر دا دی منگ جواب کرو چا دی دا اولی کی دا دشمنان خودی زر مشرکان دی سو زر نو زر ملائک تی منس کی دا آوازه شو چی نور هم را روان دی دری زر اللہ وی دری زر بزر ملائک در ولی بیا پکی آواز ہو چلی دو چی پینزه زر روان دی اللہ ویزه با پینزه زر ملائک در ولی دو نو دا دری زر او پینزه زر دا نی دی راغلی راغلی سو دی راغلی زر دی خو اللہ دا مؤمنانو دا پار دا خبر اکڑا چی زلو نبیلی او زلو کمزور نیش چی دا زر دو مدیرو نو دری زر نور پینزه زر نور دا خبر دیر زیادہ شو اللہ وی مہری گئی ملائک بدر زی مسوومین چې هغوی به نښې لګولي د جنګ نښې به یې لګولي دا بالکل حقیقي دوی راغلي وو د جنګ نښې لګولي وي او صحابه کرامو بعضو پکې لیدلي هم دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي مو وي دغه دی جبریل میکایل او اسرافیل دوی پکې هم راکوشي وو جنګ نه دوی نن راغلي دوی جنګ نه وما جعله الله الا بشرى لكم او ندي غرزولي دا الله مگر زير تاسو لرا دا كي اشاره ست دا دا ملائكو دا مرستا ولتطمئن قلوبكم به او دي دا پارا چه مطمئن شي زرون استاسو پا دي سرا وما النصر الا من عند الله او ندا مرستا مگر خاص دا طرف دا الله لده العزيز الحكيم چه غالب ده حكمتون والده چه الله ده سره ايكنه نو مرسته طول تا سره ده او چه الله ده سره نئي نو تا سره ايه سوك نشتی زكاية ده كي ده خبره چه سوك عمومي الله لرا نو ده هیش شئ نده ورق او ده چانه چه الله ورق شو نو ده سره هیش شئ نشتی نو ده بيسر ده الله مرسته و ليقطع طرفا من الذين كفروا دي ده پارا چه تباكي يو برخة ده آغا كسانونا چه كفر کرده ده يو برخة طول نه ده جه بازو بكي بي ايمان را وده ده او يكبتهم يا بزليل كي دوي فينقلبوا خائبين نواپس بشي دوي نا اميدي كون كي ده شان شو كان ده بدر بميدان كي يو دل بكي سشوا تبا شوا سو کسان وجلی شویدی او یا کسان او یا قیدیان او واپس تری داغم زلیل تریدی نو سو وجلی شویدی مردار کری شویدی او سو واپس زلیل تریدی لیس لک من الامر شی نشتی تاثر دا کار دا دوین حس اختیار اللہ پیغمبر توی تاثر دا دوین دا کار نس اختیار نشتی او یتوب علیہم تردی پوری چا اللہ با مہربانیو کی پا دوی باندی او یعذبهم یا با عذاب ورکی دوی تا فا انہم ظالمون نیقینن دوی ظالمان دی بیاد تداویم چی صرف تا قرآن ترجمو کی تپی نپوئے گی چی سو پوری وضاحت نیشے اس پا دی بغیر تفسیر نتسبوئی دی سما کب شو
چې سوبر دی تفسیر نه اوریدلې او نه دی کتلې نو دی کی اشاره دا واقعیتا د وحد غزان ورستو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او یا قاریان وغوښته شو او دلته مونږ د سیرت هغه کیسو له بیانې چې تله غزان له درسونه دي یوازې د وحود سیرت په اووتو درسونو کې وبیان شوی او بیا د بدر هغه او بیا نور ټول کلی دلته بیا سړی بیانولی شي هغې ته واپس شي واورئ دلته مونږ صرف اشارات کوو هغه حالاتو ته نو هغه اویا کسان چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړو هغه اویا واڼه علما او قاریانو ځکه چې هغوی مونږ اسلام قبول کړی دی او مونږ ته به دین ښیي نو غدر او خیانت یې ورسره وکړو او هغه ټول شهیدان کړو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هغوی ته خیرې کولې په هغوی به یې لعنتونه وي نو الله دا آیت نازل کړو چې نه نومونه ماله ځکه چې الله ته پته و چې را روان وخت کې په دوی کې بعض مسلمانېږي یا یو روایت کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په قنوت کې د حارث بن هشام سهیل بن عمر صفوان بن امیه د دې ټولو نومونه اخیستو چې یا الله هلاکې کې یا الله تبی کې حالانکه د درې ونو اسلام قبول کړی نو ځکه الله منع کړو چې پیغمبره دغه خبره ستا په اختیار کې نه ده یعنې مطلب دا دی چې خیرې داسې مه کوو چې نومونه نومونه علی ځکه چې تا ته دا پته نشتی چې مستقبل کې دوی سره څه کېږي الله یې معاف کوي مهرباني پرې کوي مهرباني دا دی چې الله ورته د ایمان توفیق ورکوي او کنه الله پرې عذاب راولي نو ته داسې مه کوه مطلب دا چې پیغمبر سره علم الغیب نشتی او دا اختیار د پیغمبر په لاس کې نشتی نو د بل چا په لاس کې وي ولله ما فی السماوات وما فی الارض او خاص د الله په اختیار کې دی هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي د اختیارات ټول د الله دي د پیغمبر په لاس کې څه نشتی د دغه قسمه اختیاراتونه یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء بخنه کوي چاته چې وغواړي او عذاب ورکوي چاته چې وغواړي والله غفور رحيم او الله بخون کې رحم کون کې دي مخکې مؤمنانو ته وویل کنه چې په ځان کې سره ولې صبر او تقوا نو اوس ته تقوا به صفات ذکر کوي چې تقوادار دای دی ګوره ته ځان کې تقوا راولئ نو په دې خبرو عمل وکئ یوه ده چې د سود نه به ځان لرې ساتئ او یا بعض علماء ویلی دی وی دا امت تا تربیت خبری روانی دی نو بس دلتا اللہ دا امت تربیت کئی چی کتا سو غالی چی دا ملک نظام برابری اقتصادی نظام برابری معاشره برابری نو بیا پا دی خبرو بندی عملو کئی یا ایوها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا مخری سود دو چندا دو چندا دیر او دیر ځکه چې پوخا په جاهلیت کې دا سود مشهور نن سبا هم دی چې چا به چاله قرض ورکړو نیټه به پوره شو بس ورغې وی راکوی که زیات یې کم هغه وی نه زیات یې کړه بیا به څه وخت بعد ورغې وی راکوی که زیات یې کم وی نه زیات یې کړه دلته دا مطلب دی اطعافا مضاعف مخری سود دو چنده دو چنده واتقوا الله ويريغا اذا لانا لعلكم تفلحون دي د پاره چې کامیاب شي چې لانا ويريغا نو شود به پرې دي کن واتقوا النار التي اعدت للكافرين او ويريغا د ورنا هغه چې تیر کړی شوی دی د پاره د کافرانو مخکې دې شي خبره ذکر شي و چې جهنم او جنت وس تیار دي تفصیل بیان شي و وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون أو تابداري كوي دا الله ودا رسول دي دا پاره چه پتا سرحمو كليش دا طول خسال دا تقوى جي زان كي چه تقوى راولي نو دي خبرو بانده بعمل كي وسارعوا إلى مغفرة من ربكم
او تادي كوي بخنيتا لترف درب ستاسونا وجنة او جنتا عرضها السماوات والارض تبلن والي داغي اسمانون دي او زمكا دا تاديو كي سارعو ديوبل نمخي شي مقابلو كي ديوبل سرا ستمخي شي دنيا تا بيسو قتلو تا بخنتا او جنتا دي سي جنتا چه پلنوال دا غي دا زمك او دا اسمانون دا پلنوال پا اندازت دا دلت دا ناس تا روجه كي او دا کوشش او دا تک خطا مهنت دا هم دا آغا کوشش یو ساس که ده چه منگه کو ده ده پارا چه ورمخ کشو دا اللہ بخنی تاو دا اللہ جنت نو اللہ دی منگه او بخی او اللہ دی منگ تا دگا عظیم الشان او دگا آلا جنت تی منگ تا نصیب کیا اللہ نو دا مقابلت اول دا که ده پارا ده لکه مخی دا بدر دا غزا باسوش دا وحود دا غزا باسوش ولی صحابه کرام پاکی ٹوٹی ٹوٹی شیئی نی ولی ام دقی دا پارا و جنت عرضها السماوات والارض الى مغفرت من ربکم ام دی بخنی تے مند والا ام دی جنت تے مخی کی دو زانی پاکی ٹوٹی ٹوٹی کڑے جی نو منگم دا کوشش و محنت دی دا پارا کو چی دا اللہ پا توفیق سر دا جنت تا ورس او دا بخن را تا اللہ اوکی اگا جنت اعدت للمتقین تیر کڑی شوی دے دا پارا دا متقیانو گربی متقیان ذکر شو نو دا متقیانو نور صفات الذین ينفقون فی السرائی والضراء اگا کسان دی چی خرچہ کئی پا خوشحالی کی او پا تکلیف کی پا خوشحالی او مالداری کی مال لگئی او پا تکلیف او پا بیماری کیم لگئی لکا باز خلق آگا دی چی مال صرف کل لگئی چی کل مالداری یا خوشحالی بس ننا تقویدار آگا دی کپا دوی خوشحالی کپا دوی غمی کپا دوی راحتی کپا دوی سکونی او کپا دوی تکلیفی کپا دوی مالداری کپا دوی غریبی غریبانانی پا غریبی کم دخپل وس مطابق مال لگئی والکاظمین الغیر او خورن کی دا غسی دی دا دا متقیانو بل صفت تا انتہائی زورت تا زمنگ یا پتون کی دی غسی لرا غصہ سڑے سن خوری چرائشی ہوتے کانٹرول کی غصہ ایسی خونہ کانٹرولی غصہ پا دی کانٹرولی کی جتی زانت اللہ را یاد کی چاردامو کی باہر توزیر دا گزینہ کولاڑی کینی او کناسی سملی پا دی تری قسر غصہ کمیگی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہوئے او گست ربتا لاری چکی نو دیس را غصہ کمیگی بلدہ سو چکی چیزی چی پا دی کس سمر زوروری اما تا دین ازیاد اللہ پا ما زورور جی والعافین عن الناس او ما فکر ان کی دی خلکو تا و دعا على ترين انسان ده غصة پتاكي او ما فيه وكي وسي وصده ده غصة پتاكده و ما فيه ونکده تاري دروازه كي سو کلاله ننداري كي يو صده ده غصے پٹکڑا او مافی ونکڑا نا غصے پٹکڑا اور سرے سی چلو کو مافی ونکڑا والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین او اللہ من کید احسان کون کو سر والذین اذا فعلوا فاحشا
او هغه کسان دي چې کله اوکي بې حیايي او ظلموا انفسهم یا ظلم اوکي په ځانونو خپلو باندې. ګوره تقوادارو دا مطلب نه دی چې تقوادار نه به ګناه نه کېږي، ګناه د هر چا نه کېږي. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې د آدم هر بچی خطاکار دی او د ګناهونو نه پاک الله پیغمبران ساتلي دي. هر چې پیغمبران نه علاوه دوی نه به ګناهونه کېږي. نو کله چې د دې پرهیزګارو خلکو نه ګناه وشي، فاحشه هغه ګناه ته وایي چې د بې حیايي سره تعلق ساتي، ظلموا انفسهم ځانونو باندې ظلم وکړي، دا نورو ګناهونو ته مراد دي. مطلب دا چې هر قسم ګناه چې دوی نه وشي، ذکروا الله یاد کړي الله لرا، الله ورته را یاد شي. ګناه شروع کوي یا شروع کړي یي په منځ کې ورته الله را یاد شي. دا فرق دی په پرهیزګارو خلکو کې او په عامو مسلمانانو کې. لکه یو سړی د ارادې وشوه چې د موبایل کې یو سندره اورمه، نو چې څنګه یې موبایل کولاو عرش والا رب ورته را یاد شو چې دا خو الله مهینو. یو چا له دوکه ورکوله دروغ یې وی الله ورته را یاد شو. نور داسې ګناهونه یې کول الله ورته را یاد شو. خو د الله ګوره دې ټیم کې هر چا ته نه را یادېږي، دا هم یاده کوي. که ستاسو دا مطلب وي چې په دې ټیم کې الله هر چا ته را یادېږي، څومره خلک ګناهونه کوي الله ورته نه را یادېږي. دا خاص الله والا خلق دي چې کلم دوی مخې ته داسې کار راشي او شیطان ورته وایي چې ویې کا، دوی ته ډاریخ په رب را یادېږي. ذکر الله فاستغفروا لذنوبهم، نو بخښنه وغواړي دپاره د ګناهونو خپلو. ګناه تې شوې وه یا کېده، الله ورته را یاد شو. نو الله چې ورته را یاد شو ډاریک یې بخښنه وغوښته. ومن یغفر الذنوب الا الله، او څوک دی چې وبخښي ټول ګناهونه سوا د الله نه؟ څوک شتي؟ نشتي. نو ځکه دوی د الله نه ډاریک بخښنه وغواړي. ولم یصروا علی ما فعلوا، او همیشوالی نه کوي په هغه ګناه چې وکړي دوی. وهم یعلمون، او دوی پوهېږي چې په دې همیشوالی نه دی په کار او توبه ویسته په کار دي. دا یاده کوي فایده د توبې د قبلېدو یو څو شرطونه دي. هله توبه قبلېږي، دې نه بغیر نه قبلېږي. یوه چې دا توبه په اخلاص سره وویستی شي، خالص د الله دپاره توبه ویسته. دویم شرط دا دی، دا کومه ګناه چې کوي دا به پرېږدي. دا کومه ګناه چې کوي دا به پرېږدي. دریمه، په دې کار باندې به پښیمانه وي چې دا مانه څه غلط کار شوی دی. څلورمه، په ښه اراده چې بیا به دې کار ته نه راواپس کېږو. په ښه اراده چې بیا به دې کار ته نه راواپس کېږم. نو پنځم، چې دا توبه په هغه وخت کې وویستی شي کوم وخت کې چې توبه قبلېږي. عامو خلکو دپاره وخت دا دی چې نور د مغرب نه د راختو نه مخکې، او د هر سړي دپاره وخت څه دی؟ زنکدن د راتلو نه مخکې. ځکه چې کله روح مرۍ ته ورسي نو بیا توبې نه قبلېږي. ولم یصروا علی ما فعلوا، کې فایده دا ده چې د الله بندگان دي کمزور دي، ګناه تې کېږي. خو ګوره په ګناه همیشوالی نه کوي. اوس یو سړی وایي موږ هم کمزوري یو، څه وکړو، او روزانه دقه یو ګناه کوي، روزانه دقه ګناه کوي. یو سړی د حرامو تجارت کوي، په کلونو دقه تجارت کې لګیا دی، او یې الله قرآن کې ویني چې تقوادارو نه هم ګناه کېږي. دې دلیل ګرځولی تقوادارو نه عموما داسې نه کېږي ډېرې، خو کله نا کله تي وشي د هغې باس دی. او چې تي وشي الله ورته را یاد شي، بخښنه وغواړي او بیا یې نه کوي، او دې په کلونو پورې نښتی دی او دقه خبره کوي. ولم یصروا علی ما فعلوا، هغوی بیا همیشوالی نه کوي په دې باندې. نو ځکه ول الله دومره اوچته بدله ورکوي. اولئک جزاؤهم، دا کسان بدله د دوی مغفرة من ربهم، بخنه ده د طرف د رب د دوی نه. وجنات، او جنتونه دي
تجري من تحتها الأنهار چبيجي بلاند داغين ولي خالدين فيها هميشة بيباغيك نعم أجر ونعم أجر العاملين أو سخي استدي أجر دا عمل كونك يعني أجر طول ملوي عملي كده أجر وتبدي ملوي كي چه عملي كده زكا بار بار من قوي چه دادا دي لگوي أو صرف دا دعاقان ومطالبية كينو بديم كارنة چلي سنة سخبل أسبوهي نو الله بدا باند رحموك وصلى الله سبحانه وتعالى وي چه دا تقوى دارو دا صفات پزان كي پیدا كي چه اللام دا عذابونو نبج كي كم عذابونو چه بپوخانو باند راغلي چه او یا دا چه دا احد دا واقعی مقدم بیانی احد کی با مسلمانانو بانی سخت راغلی و کنا راغلی و نو سالاوی چه دا سخت و تکلیف صرف پتا سنے دے راغلی بلکہ پخانی خلقو مگو رہی مخیم دا سکت اسم حالات راغلی چه او پا آغا پخانو باندی چه کمی سخت راغلی وی نو دا غوی دا دشمنانو انجام سو اغیتا مو گو رئی نو تاسو مخپکی گئی ما دا سخت دا بانی رالا خود دی بخ انجام روزی تاسو لبا اللہ جنتو ندر کی او دشمن ستاسو با تباش بیاد شکست اللہ دیار لس حکمتون و علتون بیانی چی ولی پا وحد کی شکست ملاوشو اولا کی مؤمنانو تسا ملاوشو فتح خدا غوی دخپل کو تاہی دلاسا فتح پا شکس کی بدلش و دا بازو کسانو دا کو تاہی دلاسا قد خلت من قبلكم سنن یقینا تیر شوی دی مخکستاسونا واقعات فسیرو فی الارض نوگر زی پزمکا کی فانظرو کیف کان عاقبت المکذبین نوگو ری چی سنگو انجام دا درغ جن گنن کو تاسو غم مکو استاسو را دشمنان بمتبا کی پوخاچی چام قرآن تا در اغجن ویلے دے اللہ تا در اغجن ویلے دے پیغمبر تا در اغجن ویلے سنگ تبا شیوی دوی گوری کن هذا بیان للناس دا قرآن وزاحت تا دا پار دا خلق وهودن او هدایت تا وموعظت للمتقین او نصیحت تا دا پار دا تقوی والو اور بیت تقوی والا ذکر کن تقوى ولا بدي قرآن أسرك دا غوية دا پار نسيحت مؤمنالو لالله تسلي وركي أو يو قانون بياني چه اللا بستاسو مرستا كي خطاسو با كمزوري كي گئينا ولا تهنو أو سستيم كوي ولا تحزنو أو مغم جن كي گئي وأنتم الأعلون أو تاسو بوچتي إن كنتم مؤمنين كتاسو إيمانو عليه حدیث کی راغلی دی کن چی دا امتون با طول راجمشی پا دی امت باندی صحابه کرامو یا رسول اللہ منگ با لگیو کسو پا غورزو کی ویلی نا خدیر بی خدیر بی نو یا رسول اللہ سی چل بی پا غورکی بید وحن بیماری راغلی پا خلکو نو آل تبیا پیغمبر اسلام تفصیل کردی دنیا سر محبت او مرگ بد گرنن ندلتم اللہ ولا تهنو سستی بنا کوئی سستی بنا کوئی دی جیہاد نے یعنی یری گئی بنا ولا تحزنو غم جنکے گئی بنا او تاسو بمیشو چتی ان کنتم مومنین اللہ شرط لگو لے اس کے سوک رائشی چی پلانی علاقے کی مومنان سے دی کمزوری او پلانی زی کی جی کمزوری دی اللہ کوئی تاسو بمیشو چتی نو جواب داری چا اللہ اسم پا دیخ پلا خبر باندی دے مشکل من کی دے زکر چا اللہ شرط ہو لگو وی تاسو با اچت یہی خو کچر تا تاسو مؤمنانی او اللہ چی مؤمنان ہوئی نو مراد تی اگر مؤمنانی دا کمو تذکر چا قرآن و حدیث کی دا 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 مؤمنان تی نیدی مراد زمان پشا چا گول تک خطا بندگی دا اللہ نیشی کول
چې تاسو صحیح مؤمنان شئ نو الله به ستاسو مرسته کوي. ان تنصر الله ينصركم، که تاسو د الله د دین مرسته وکړه الله ستاسو مرسته کوي. خو دا یار دا غواړي چې ما به خپه باندې اچولي، خپله من ماني به کومه، ښځه به وي، بچي به وي، دنیا به وي، مزدوري به وي، نشې تماشې به وي، خو الله به زمونږ الله به مرسته کوي. دی به صرف ډوډو ته ناسي، دی به دنیا ته او خېټې ته ناسي، او الله به مرسته کوي. نه، تر الله د دین مرسته وکړه الله ستا مرسته کوي. ای یمسسکم قرح، که رسېدلي تاسو ته زخمونه یا زخم، مطلب دا صبر کوئ. احد کې زخمونه رسېدلي دي که نه دي؟ بېشماره، تر دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هم زخمونه رسېدلي، او یا صحابه کرام شهیدان شوي دي. لویه سخته په مؤمنانو راغلې وه، لویه سخته. نو الله وایي که چېرته زخمونه تاسو ته رسېدلي، فقد مس القوم قرح مثله، نو یقینا رسېدلی دی قوم کافرانو ته زخم په شان د دي. یعنی صبر کوئ. پروس کال تاسو داسې کار نه و کړی د هغوی سره. پروس کال کوم کال؟ بدر دویم کال. تاسو هم دغه شان کار کړی. نو نن ستاسو ورځ ده، نو هیڅ خبره نه ده. دا خو ورځې رتاویږي رتاویږي. وتلك الأيام نداولها بين الناس، أو دا ورزي دي چه من آلو رالو دا پا منز دا خلقو کی. أو جنگ مثال دا سدري دا بوقي کل يو طرف تا کل بل طرف تا، اللہ وی دا ورزي دي صبر کوي. اوڑی راوڑی فروستاس ورزو نن نن دا غوی ورز دا. هم الله ظلم نه دی کړی، دا نن چې د هغوی ورځ دم، نو د بعضو کوتاهیانو د لاسه چې د هغې ذکر به کېږي. بل دې کې عامه فایده هم ده چې د ورځې بدلېږي را بدلېږي، نو صبر کوی مؤمنه په هر حال کې. که غریب یې همیشه به غریب نه یې، او که مالدار یې نو همیشه به داسې نه یې. که روغ یې همیشه به داسې روغ نه یې، ځوان به همیشه نه یې، او بیمار به همیشه نه ای، همیشه به غمونم نه ای، همیشه به تکلیفونم نه ای، او همیشه به خوشحالیانیم نه ای. نو ته ځان عادت کړه د هر څه سره صبر او شکر. ولې صبر او شکر؟ نه، صبر په سخته او شکر په نعمت، ځکه چې حالات هم دې دوه کیږي. نو ته به د دې په منځ کې ژوند تېرې. الله وایي دا ورځې دې زیاړو راوړومه. وليعلم الله الذين آمنوا، او دې دپاره چې راښکاره کړي الله هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی. یعنی ګوره په دې سخته کې هم حکمتونه دي. الله چې را سخته راوستې ده په دې کې څه وو؟ حکمتونه وو. یو حکمت په کې څه دی؟ چې مؤمنان راښکاره شي. نو د صحابه کرامو د ایمان پته ولګېده که نه؟ تاریخ یاد کو هغه ایمان چې څنګه ایمانو دا وو. ويتخذ منكم شهداء، اوني ستاسو نه شهیدان. نو که دا سخته نه وي راغلی نو شهیدان نه جوړېدو. شهادت ولې ملاو شو؟ سخته راغله. والله لا يحب الظالمين، او الله نه خوښوي ظالمان. کافر چې راولګي مسلمان وجني، نو د دې به دا مطلب نه وي چې الله دا خوښ دی دا کافر. الله دوی نه دي خوښ. بلا فائدة. وليمحص الله الذين آمنوا، أو دا دي دا پارا چه پاكي اللاغ كسان چه ايماني را وڑا ده دا گناونو نه پاكي. ويمحق الكافرين، أو تباكي كافران. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة، أي گمان كوي تاسو چه داخل بشي جنتا. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، او تروس پوری ندیخ کار کری اللہ آغا کسان چی جهادی کرد استاسونا، ویعلم الصابرین، او ندیخ کار کری صابران. یعنی جنت تتلی سب آسان خونکی،
الله براخ كاركي شوك مجاهدين او الله براخ كاركي صبر كونك على وبي پتا لگي ده جنت جنت تيدر لگا ولي يبقى زبا جنت صبر وكا الله رابش روان ايتونوك الله امتحانون براجي صبر وكا جنت تزي سورة بقرة كي تير شو كان هل تسو بدون چاة بيادي كان ابو نعم حسبتم أن تدخلوا الجنة سورة بقرة كي أفضلت لي أول معي أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء الله يتأسوا جنة بزي نتأسوا من خذ بخانو أغابشان حالاتهم نزل أغليدا بخانو لسي جل شيو سختي براغلي بدني أو مالي فتأسوا الله يدي سختي من يراغلي نو ما نرجي سختي برازي امتحانون برازي الله براخ كاركي مجاهدين الله براخ كاركي صبر والا ولقد كنتم تمنون الموت من قبل او يقينا تاسو ارمان كو ده مرق مخك ده دينا يعني يو حكمت بك دغشو چه بدي سخت سر مجاهدين راخ كارشو او صبر كونك وس الله تاسو ارمان كو ده مرق مخك ده دينا يعني مخكي لسنة ها لا هو سر ملاقات كم زكي شيء وحدك كنا بشهادة أرمانهم كو ندمر أرمان الذين خم من راغري ده وعلى كل سنة الدنيا ده مصيبتونو لاسه ده مرگ ارمانو نکی ده غمانه ده ده فتنونو ده بچکی دو ده پاره ده مرگ ارمان کول چی ایمان می سلامتی ده جایز دی شهادت غخته ده جایز دی خوی سره اوی چی مر شوی غریب ده گره اوی چی مر شوی بیمار ده یه روی دینه مرگ خده بله سر مسئله کی گیر ده دینه مرگ خده نو ده ارمانو ناروا دی ولی ناروا دی زکر چی دا دنیا دا دنیا دا سخت ونا دا بچکی دو دا پارا جی صحابه کرام ورمان کو دا سا دا شهادت فقد رأيتمو ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقو او یقین انتاسو ارمان کو دا مرگ مخی دا دین چی مخامخ شی تاسو دا غی سرا دا مرگ سرا يا مرك سر ملاقاتنا مخ كتاس مرك أختو شهادتهم أختو فقد رأيتموه نيقينا ولدوا تاسو أغا وأنتم تنظرون أو تاسو كتل كتلهم ستة كتلهم دي حالاته تا شي أخبر أخبر ملقري بكي وجلك يدو نو دي شهادت دي مرتبيتا بغير دي سختنا كتاسو نيشوي رسيد أو تاسو أرمان دي شهادتكو نا الله وی دغدغ آرمانونه خوب بگیر دزین نبوده کی دو کنه نه سخت او بگیر اتلا نه آرمانونه دباز مالگر او بگیسه شو آگه پورش و ما محمد الا رسول او نده محمد صلی الله علیه وسلم مگر رسول ده و زبال قانون بینی آگه دا خبر دو حد غزاده نزک بگیده خبر راله چه کچرت امیر یا مشر مرشی نو کشران با جیهاد نپریدی ده میدان نبنه تختی نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نده محمد صلی اللہ علیہ وسلم نده مگر پیغمبر قد خلت من قبل رسول یقینا دی تیرشیوی دی مخی داغن رسولان ده ساولنه پیغمبر خو نده مخکم پیغمبران را غیر دو تلی دنیا افا ام مات او قتلا اینکو وفات شی دے یو جلیش دا دلیل لے بدی بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی مرگ را تلیشی اور را غلی دے پی
زك الله دي سوي أفا إما تا كشرت مرشي ده نو كمرك بنرات لي نبي الله ده خبرنا كولا كشرت دي پیغمبر باني مرگ راشي يا وجريشي انقلبتم على أعقابكم أولي بتاسو بفندق فلو باندي ومن ينقلب على عقبيه أو سوكشي وولدو بفندق فلو باندي فلن يضر الله شيئا نهيتشري نقصان نشي وركول الله تنسى شيء وسيجزي الله الشاكرين أو زردتي بدل بوركي الله شكر جزاروتا منسكي أواز شيئو كره چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلی وفات شوئے دے شہید شو او دالے چی کلا مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ او جلے شو شہید کرے شو نو مصعب بن عمیر دا مخنا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا لگی دو مشابہت پکیو نو مشرکانو چگ کرا او شیطان پکی آوازو کو چی پیغمبر دا مسلمانانو اگر شہید کرے شوئے دے نو دی سر سخت پا مومنانو بنے خڑی رشو او دا سختی دیل اللہ اگر از مری پیدا کڑی وگو دی لائقو منگ بانی معمولی دینداری دمر ربانی بوچ شی چی تا پوسی مکو و سو چکے چی میدان جنگی او یا پکی ملگری شہیدان شی حالات گڑوڑ شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زخمی دے ملگری زخمیان دی یا را دارے چی دشمن مدینی تلال نشی ال تا زنانو تا نقصان ونرسی ما شمانانو تا ونرسی وسوا مسلمانان دی پا وسوا کیا او یا شہیدان شوی دی اسلحہ کم دا حالات گڑوڑ دی او پو منس کی آوازو شو پیغمبر بکوی شہید شوئے دے دا سور علوی سخت پاگوی را گلے نو آگا خلق اللہ پیدا کری دا گا حالاتو لگو پا دیسی حالاتو کی ٹنگی دا پا دیسی حالاتو کی صبر و ایمان دا گوی کارو زمنگا دے بازو تا گورے نا معمولی دینداری پی دو مدرنے شی چی تبا ہوئی چی دکھا سے احد غر را پشا کرے دی ناچی سڑے چی دی سو چکی دی آیت کی نو پدی سڑی پدی جسم بانی دا ویختو دری چی دا بس حالاتو چی پدی سخت کی سخت دا مخ کی ندا پدی سخت حالاتو کی پدی مندو کی پدی چگو کی دوڑا الوزی اچان سر پری کی گی اچان لاس پری کی گی دا تورو آواز دا زغرو آواز دا غشو وشتو آواز او پا دی منز کی آواز بکیوشی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شہید شہید دا خود آگوی او سلو چلا لالیگیو گنی دی دیسی آواز سرخو زیم چلی سلی دا بدن نساوزی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شنو شیویم دیسی وا چی باز خلق پا زیبان دی پاتی شیو مڑا شیو بینی دی را پاسی دلی چی خبر و ترابر سلی چی پیغمبر وفات شوی دی نو ساتی و تیرے پا زیبان دی نو اللہ دیل آگا خلق پیدا کردی دا کار دا ہوئیو او زکر لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی چی انسار ہوئی بدر غزال چیتلو و یا رسول اللہ تاسو زی روانو سی چی منگ چر تا بو زی منگ بزو جنگ منگ پی جنی او منگ جنگ پی جنو نو دا خلقو پرشتہ دیسی چی جنگ اگوی پی جندو او اگوی جنگ پی جندل دا خلق اللہ پیدا کری دا دین دا نصرت تا پار نا اللہوی کچر تا دا پیغمبر مرشی تا سو با پا پوندو آوڑی پا پوندو آوڑی دو سا مطلب جن اسلام با پریدی خوز دلی دا مطلب خونه چی صحابه کرام و اسلام پر خو ده دی که خو نصیت تی چی ولی مشر مرشی نو دین ودری دو دا مطلب دی پیغمبر کبیل پرز پرشتیا و جلیشه نوری تاسو با جیاد پر خو ده تاسو با دا اللہ دین پر خو ده نا دا خو نصیت تی
وجل تيا بزرقي صحابة كرام وتبرتيا قبل لازم دلت السنة خبر تاوي را تاوي دا خو چې ته لکه سړی ته نصیحت کې د یو کار په باره کې او دې سي ورته ویله کاسې مثال که بل پرز ته اوس یو سړی ته لیږې که بل پرز ستا دا مسله حل نه شي نو ته به ځان وژنې ته ورته دېسې نصیحت کې نو دې سړي ځان وژلی دی نو ته ورته ولې دېسې وې نصیحت ورته کوې چې بهی مقابله وکړه الله صحابه کرام ته وایي چې تاسو به پوندې واوړئ یعنې ولې دا دین د پیغمبر د ژوند پورې تړلی شوی دی چې پیغمبر یې دینداري به وي نو سبحان الله دې کې بله فایده چې دا دین د چا په ژوند پورې تړلی شوی نه دی پیغمبر لاړ دنیا نه او دین دین شتي هغوی به د قیامت پورې بعضو دا مطلب وي بعضو د سړی حیران شي لکه ځان ته دسې لوی په دغې چې یعنې که زه نه یم نو چې ګوره څه به وي او غریب پنځه وخته مونځ برابر نه شي کولی نو دی هم دا سوچ کوي که زه لاړم نو اسلام ته به نقصان ورسي ځکه چې دی وایي چې ما هم لوی لوی ځای را ټینګ کړی لکه پرېږده ته ته به څه څه خدمت به دې کړی پیغمبر دنیا نه تللی دی او دین باقي پاتې دی صحابه کرام ټول تری دین باقی پاتې لوی لوی امامان لوی لوی علما تری دي او دین پاتې او دا اوسني چې کوم علما دي بیانونکي دوی به ځي او دا دین به بیا هم پاتې د الله سبحانه وتعالی وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله او نشي کېدی د پاره د یو نفس چې مړ شي مګر په اجازت د الله سره کتاب مؤجله دا لیکل دي مقرر وس بلا مسله بیانی کچرته سوق جهاد لاړ شي نو داغه په باره کې به دا خبر نه کوي چې په جوده لاړ مړ شو نه مرګ د سره نیټه دا کتاب مؤجله جهاد کې لازم نه شي سره په جهاد کې مړی کې دې شي جهاد کې مړ شو کې دې شي خپل ځی کې مړ شي ومن یورید ثواب الدنیا نؤتیه منها او څوک چې غواړي په خپل عمل سره بدله د دنیا موږ به ورکو هغه ته د هغې نه ومن یورید ثواب الآخره او څوک چې غواړي بدله د آخرت نؤتیه منها ور به کړو هغه ته د هغې نه وسنجزي الشاکرین او خامخا بدله به ورکو شکر گزارو ته د جهاد د آیت سره دې څه تعلق دی نو هغه ده چې بعض خلک جهادونو له ځي د دنیا دپاره او بازی د آخرت ته ګټلو د پاره الله وی هر چا ته به د هغه د نیت مطابق اجر ملاویږي وکأی من نبی او ډیر د پیغمبرانو نه قاتل معه ربیون کثیر جنگونه کړي د هغوی په ملګرتیا کې الله والا خلکو وسلا د پخانو انبیاو د ملګرو خبره کوي دا هغوی سره چې کوم ملګري وو الله والا ځکه چې د هر پیغمبر سره خاص ملګري تیر شوي الله وایي هغوی ډېر صبر کړی و نو ولې الله دا خبرې کوي یعنې تاسو به هم صبر کوئ صحابه کرام او بیا چې څومره امت دی ټولو ته د صبر تلقین دی فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله نو سستی نه وکړي هغوی د جهاد کولو نه د وجې د هغه تکلیفونو نه چې رسېدلي وو هغوی ته په لاره د الله کې اولنی کار دا و چې هغوی سستی نه وکړي وما ضعفوا او نه و کمزوري شوي په مقابله د دشمن کې وما استکانوا او عجزي نه وکړي دشمن تا نو درې خبرې سستی به هغوی کې نه وه د دشمن په مقابله کې کمزوري نه و بزدله نه و او دا چې د دشمن په مخ کې ځان ذلیله کو نه والله یحب الصابرین
او الله مینا کئی د صابران سره نو دا صفات رازیم په سړی کې اله چې کله به کې سی چې کله به کې صبر صبر د ټولو نه لوی عمل دی وما كان قولهم او نو وینا دا غوی الا ان قالوا مگر دا چې ویل به ربنا ای رب زمنگا اغفر لنا ذنوبنا وبخ منت غنون زمن واسرافنا في امرنا او زياتي زمنگا پکار او زياتي زمنگا پکار زمنكي وثبت اقدامنا او مزبوط كي قدمون زمنگا وانصرنا على القوم الكافرين او مرست اوكي زمنگ زمنگ او مرست اوكي زمنگا يا غالبا كي منگا فقوم كافرانو بانتي ذنوبنا عام گناونة مراد وإسرافنا أو زياته يعني يالا زمن گناونة وبخا وكس زياته رانا شو يغم وبخا مطلب دا جي دا جهادون وبميدان كي دعاقان قبليك ودار دعاقان وزيد فآتاهم الله ثواب الدنيا نورك را غويتا الله بدل دا دنيا وحسن ثواب الآخرة أو خيست بدل دا آخرت والله يحب المحسنين او الله مين كيد خيست عمل كون كسر قرأ كلي جدا غوي إرادة آخرت وانو الله ولا سور كرو دنيا وآخرت ولا توانا وركو نو پدي باندي با اكتفاوكو إن شاء الله ما زيگر منزن بعد ديوصل نهسل ويختم نمبر آيتنا مشوروكو الله سبحانه وتعالى دي فمنك الصبر وتقوى بهداكي هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.